أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء، فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء، فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. مخکی آیتونو کې د یهودو د یو کرتوت ذکر وشو چې دا یهودیان کله د پیغمبر خواله راځي نو دې لپاره نه راځي چې حق خبره واوري، حق خبره زده کړي، دا د رښتیا او د اورېدو د پاره او د حق د اورېدو د پاره نه راځي، دا خو یا د دې دپاره راځي چې جاسوسي کوي، او یا د دې دپاره راځي چې څنګه چې د دې خویونه دي چې د الله تعالی احکام بدلول، د رښتیاو په ځای به دروغ وي، د صحیح په ځای به غلطه فیصله کوله، او د الله د فیصلې په ځای به خپله فیصله کوله، نو دی د محمد صلی الله علیه وسلم په سیرت کې او په مجلس کې دغه خوی ګوري. هر سړی چې دی الجنس الی الجنس امیلو، کوند هم جنس با هم جنس، پرواز کبوتر با کبوتر، باز با باز، هر سړی د خپل هم جنس سره رواني. نو دی یهودیانو کې خدا خوی نه وو دا د الله تعالی احکام بدلول، او د الله تعالی د احکامو په بدل کې د دنیا پیسې اغستل، او دا دین او دا شریعت دا علم دا دنیا دا پارا استعمال اول،
نو دا خوینه دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیم قتل کدا خوینه په نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې لیدلی وي نو بیا به نبی علیہ السلام مخالفت نه کوله خو هغه په دې باندې پوهیدل چې دا خوینه دلته نشته ځکه دې په شد امت سره دا مخالفت شروع کړ. اوس قرآن دی ته دا خبره کوي چې ګوره تاسو په دې قرآن باندې ایمان خو وروستو خبره ده دا پرې دی خو پر خپل تورات ایمان لرئ که نه لرئ. که تاسو په دې خپل تورات باندې ایمان لرلی نو ستاسو په دې تورات کې چې څه دي د هغې باندې د ایمان تقاضا هم دغه ده چې په دې قرآن ایمان ولرئ. او دا خبره یوازې د یهودیانو دپاره نه ده، مخکې تا ته ما د هندوانو د کتابونو تذکره کړې وه چې په صحیح معنو کې دا قرآن مجید د تمامو آسماني کتابونو مهیمن او نگران دی. وروسته به تا ته دا وایي و مهیمنا علیه فاحکم بینهم، مهیمن دی دا نگران دی د تیرو آسمانی کتابونو اوس هم دغه حیثیت او دا مقام دی که څوک هغه منی او په هغې په صحیح معنو کې ایمان راوړو نو سوال نه پیدا کیږي چې دی په دې قرآن باندې ایمان نه راوړي. د دې تیرو کتابونو باندې د ایمان تقاضا دا ده چې په دې کتاب ایمان راوړی. اوس ورته د هغې خبرې تذکره کوي او چې یهودیان په خپل کتاب باندې ایمان په تورات نه راوړي نو دا کافران هم دي، ظالمان هم دي او فاسقان هم دي. دغه کار که مسلمانان کوي نو بیا مسلمان به هم کافر او فاسق او ظالمي. نو هغې ته د دې خبرې تذکره کوي چې تاسو آخر د دې خبرې نه د دې مخکینۍ د رجم د دې واقعې نه چې تاسو د الله تعالی په کتاب کې رجم و او تاسو پرې ګوتې ږدی او وایه چې دا مونږ بدل کړی دی نو تاسو بیا تاسو نه دا ګیله به څوک څه وکړي چې تاسو په کتاب الله په قرآن ایمان نه راوړئ. او عامو خلکو ته دا خبره کوي د عامو انسانانو ته داسې وایي چې تاسو دوی ته زبرګان وایا او دوی ته اهل کتاب وایا د کوم کتاب مالکان دي؟ دا اهل کتاب دا کتاب والی دا کوم کتاب والی دي؟ تورات والی دي. نو په تورات کې خو دا خبرې ده خو تورات هم نه مني. د دوی دا علمي حیثیت او د زبرګۍ د دې دا پردې وله ختمه کړه، پته یې ولګوله چې دا د دې هغه زبرګي په کومه مقدار کې ده. انا انزلنا التوراة فيها هدى ونور، بشك من توراة را لگلے نے پدے کی ہدایت اور انا دا. او يحكم بها النبيون الذين اسلموا، فیصلہ بک ول پدے بانی پیغمبران چا غد اللہ تعالی تابدارو. ہر نبی مسلمان اس گورا چھ نبی شنو اسلمو تا پک ساجتو و اسلمو تا پک دا جتو چا انبیاء خودی پ یہودیت کی شمار کڑو. دیکھو انبیاء دیکھو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تم یہودی وی اللہ تعالی وی نہ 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 دا اسلم دا مسلمانان یهودیان نو. او دا چا فیصلے بے کولے؟ للذین هادو، دا کسانو چی یهودیانو دا غی فیصلے بے کولے، دا کتاب مطابق بے کولے، دا خپل خواہش مطابق بے نکولے. او بیا دا غی نباد دا پیغمبرانو نباد بچا کولے. والربانیون، او ربانیون با فیصلے کولے چکم پنسواراو کے اگا کم علمی خلقو الله والا بزرگان عالمان خلق بو. والاحبار، او د یهود علماء به پکې فیصلې کولې. د یهود احبار د حبر جمع ده، او یا جد د حبر جمع ده. حبر حبر خو سیتم وی او حبر خایستم وی، حبر معنا حسن. نو احبار پر علم باندې سړی خایسته ښکاري، که خیسته نه وي خو چې علم وکړي نو دا علم ځان له یو ښایست دی. خلک بیا دې ته نه ګوري چې دا خیسته دی که نه دی، د رنګ تور دی او که سپین دی، او پوزه څنګه ده او سترګې څنګه دي، دا نه ګوري. خلک هغه علم ته ګوري، په علم خیسته ښکاري. نو احبار الحبر الجمال والبهاء، زاد المسیر وی د حبر معنی تازگی دې سیاتم په دې وجه وایي چې په دې کاغذ باندې دا صحیح داسې بیا ښکاره ښکاري که نه. ها ښکاره پرې ښکاري په سیه باندې ته لیکلو کې، په کاغذ باندې لیکلو کې، په دې سیه باندې. نو هغه کاغذ نور یو شان دی چې لیکل پی نو هغه بیا ښکاره بالکل هغه واضح ښکاري. نو دارنګې علم چې دی دا په معاشره کې په سړي کې حسن او بها او تازګي را پیدا کوي. نو ځکه ورته احبار وایي. نو دوی به فیصلې کولې. ابن جوزی وی ربانیون نا مراد دلتا سوک دیو دا احبارنا، وی الولاد الربانیون الولاد او الاحبار العلماء. یو ترجمه ہوتا تا ماداو رجی ربانیون نا مراد دا نسوارا و علماء، او دا احبار نا مراد دا یهود و علماء. لیکن یو بلا ترجمه دا چی نا دا ربانیون نا مراد حکمرانان دی،
ربانی او خدا پرست یواز عالم نه دی پکار، خدا پرست حکمران هم پکار دی. څوک چې د مسلمانانو د پاسه حکومت کوي هغه هم د خدای نه یاره پکار ده، هغه هم خدا پرست پکار دی. یحکم بها النبیون الذین اسلموا فی سلبک ولا بدغ تورات معنی هغه پیغمبرانو چې د الله تعالی تابعدارو للذین دا کسانو فی سلیبه کولې هادو چغ یهودیانو والربانیون او حکمرانانو به ولی فیصلی کولی والاحبار او علماو به فیصلی کولی او بما استحفظوا من کتاب الله ذکر چې دی ذمہ دار ګڼلی شوي وو د حفاظت د کتاب الله بما په دې وجه استحفظوا چې د دین مطالبه کړې شوې وه د حفاظت د کتاب الله. ګورې د الله د کتابت د حفاظت طریقه داره چې په دې دی فیصلی کی دا یوازې یادول د کتاب الله د حفاظت طریقه نه ده. دا خبره خیر ټیک ده یو حده پورې د حفاظ حضرات چې چرته مجلسی د دی نو دی بیا پکې دا آیت ډېر ډېر وایي چې انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، نو د هغې معنا دا ده چې مونږ حفاظت کوو نو حفاظت دا حافظان کوي. یعنی مطلب داسې ده چې مونږ حفاظت وایي الله تعالی وایي مونږ حفاظت کوو نو د دې دا مطلب چې دا حافظان حفاظت کوي. نو خیر دی دا حفظ هم د حفاظت یو طریقه ده، خو حقیقت کې د دې الله د کتاب د حفاظت طریقه یوازې حفظ نه دی، بلکې زه دا وایم چې یوازې دا درس او بیان هم نه دی، دا طریقې دي. خو د ټولو نه لویه طریقه او د ټولو نه مضبوطه طریقه د الله تعالی د کتاب د حفاظت څه ده؟ په هغې فیصلې کول. ګورې یهودیانو خو کتابونه وي، یهودیانو خو تورات به وي ورسره به پروت و خپلو بچو ته به وي، خو چې فیصلې پرې نه کولې نو د الله تعالی کتاب یې ضایع کړو. نن دا دی مسلمانان زده کوي هم او وایي هم او درسونه هم کېږي او یادېږي هم یادوي خلک، خو چې فیصلې پرې نه کېږي نو دغه دی بې شمېر احکام دغه دی معطل دي. ډېر حرام دي چې قرآن ورته حرام وایي او هغه ته حرام خلک نه وایي، ډېر فرایض دي چې قرآن ورته فرض وایي او خلک ورته فرض نه وایي په عملي ژوند کې. نو د کتاب الله د حفاظت طریقه چې دی په هغې باندې فیصلې کول دي. دې آیت کې سوچوکه بما استحفظوا، ځکه یې فیصلې کولې چې د دینه مطالبه شوې وه چې د دې کتاب حفاظت وکړي. نو پیغمبرانو او احبارو ربانیونو خو حفاظت وکړو، وروستو چې بیا کاروباري خلک راغلل نو کاروباري خلکو خو کاروبار ته شروع کړل. هغې خو بیا واشتروا به ثمنا قلیلا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات، وروستو خلک خو چې بیا راغلل خو کاروباریان شو. او دې آیت کې غور کوه ته دومره اهمه نقطه ذهن ترال. بما استحفظوا من كتاب الله، زکه چې دې ذمہ دار ګرځولې شوي وو د الله تعالی د کتاب د حفاظت، نو زکه په فیصلې کولې. فیصله د کتاب د حفاظت د ټولو نه لویه مستنده ذریعه ده، عملي شي کنه عملي شي. کوم شی چې عملي کېږي نو دا طالبان په دې مدرسو کې په دې هدایه کې او په دې بخاري کې بیا د حج دا باس وي. ما په خپله ژبه ویلې نو چې د حج د اماس به مې وي خدای وکړو که په دې پوهېدم چې دا مینا ته تلل مخکې دی او که عرفات مخکې دی او که مزدلفه د دې نه به نومه خبر سوچ به م په ډېره کړو بیا به رانه ایر. خو چې عملي شي سړی اوهو دا خو د امیان نو تپوس وکړه چې کوم حج له تلي نو هغه ته دا ترتیب بیا ښه معلوم ولې ځکه چې عملن ویني. نو دا چې ته په دې هدایه کې ډېرې خبرې وې په دې مشکات کې او په دې ترمیزي او بوداود او مسلم او بخاري کې ډېرې خبرې زده کوې، خدا بیا د ذهن نه وځي اوزی ذهن نه ولی ځکه چې عمل پرې نه کېږي. دا د بویو او د اجاراتو څومره مسلې دي، نو علما ویلي خو چې بیا په خپله بویو اجارات شروع کړي نو که بیا هغې نه خدای نه یارېږي نو هغه ګوري نو بیا ورته یادېږي چې نه نو بس خبره ختمه شي. عمل کول په یو شي باندې دا د شي د حفاظت او د یادولو د ټولو نه بهترینه طریقه ده، او بې عملي د هغې د ضایع کولو د ټولو نه لویه طریقه ده چې عمل پرې نه کوي دا ضایع کېږي. بس دا صفا خبره شوه. وکانو علیه شهدا، او دی په دې خپلې ذمه دارۍ باندې گواهانو. فلا تخشون الناس، نو مه یېرېږئ د خلکو نه، وخشونی ما نه ویېرېږئ. ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا، دا د یهودیانو ته وایي د خلکو نه مه یېرېږئ، د خلکو ته ووایه چې اصلي طریقه دا ده، د خپلو مریدانو ته مریدانو ته ووایه چې د دې کتاب باندې د ایمان اصلي طریقه دا ده، دا د خپلو مریدانو نه خلک یېرېږي. تاسو به عملي ژوند کې راشئ، چرته به درته مقام میلاو شي، چرته به درته یو ځای کې نو بیا د سړي نه لاندې دا خلک چې کمی شاګردانی یا سی یا متعلقین یا داسې مریدان غونته کي، هغه بیا سړی په ډېرو ډېرو کارونو مجبوره کوي. راځي یاره جی تاسو داسې خبره وکړو، یاره هغه ته ووایه یاره اصلي طریقه دغه ده، ما ته چل مخایه زه به درته چل خیر.
وما تشل مخا دا طریقه را دا چا دا گمراه کولو نو قرآن دیتا وی فلا تخشون ناس را دی خلکو نمو یریگه وخشونی و نمانو یریگه دی خلکو تا او آئے چه دا دی کتاب بانی دا ایمان طریقه دا اسلامی حکومت را وستلوار ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا او تاسو اصل که یریگه زکا چه پیسی بختم شی که شاگرد خپشی او مرید خپشی نبیا بشکرانو نراوری نو ندی راوری ولا تشتروا ما خلى بآياتي ما آياتنا بمقابل كي ثمنا قليلا لقي بيسي الدنيا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون أو أغسوك تفصل نكي با كتاب بان جرى لقل الله تعالى فأولئك دغا كسان جدي هم الكافرون هم دي كافران دي سوك جدا الله پرا لقل شبي كتاب فصل نكي ندا كسان هم دي كافران دي دا دي آيات بغبار ترجمة خدا چه من خو عام دے سوک چه فیصلہ نکی دا اللہ پا کتاب نو دا کفر کئی فیصلے نا مطلب یوازی دا دوو کسانو دا جگڑے فیصلہ ندا بلکہ دا فیصلے نا مطلب پا جون کے ہر قدم اغسطل چی دی دا غی فیصلہ دا سوک چه دا اللہ تعالی دا کتاب مطابق عقیدہ نخپلائی عقیدہ نساتی نو دام کافر دے دا ای مطلب اس کفر طبیعہ رازو چی کفر ستو سوک چی دا اللہ تعالیٰ دا کتاب مطابق پسند و ناپسند معیار نجوڑی دا کفر دے اللہ تعالیٰ و تا دا خوخی و دا ناخوخی یعنی اول زل دا عقیدی خبر ازدک بیا دا فرائض و دا واجبات سوک چی دا اللہ تعالیٰ فرض و تفرض نوئی او دا اللہ تعالیٰ حرام و تحرام نوئی دا کفر دے ما آمن بالقرآن من استحل محارمه دا اچھا پا قرآن مانی ایمان نشتا پا قرآن مانی چا قرآن یوشی تا حلا حرام ہوئے او دے و تا حلال نو دا ایمان او کسوک داغی فرائض تا فرائض نوئی داغی اصول تا اصول نوئی داغی فیصلے تا فیصلہ نوئی داغی معیار تا معیار نوئی او داغی پزے بلشی تا معیار وئی نو دے پا کتاب اللہ مانی ایمان نلرے بیا دا خبر ہوگا چی صرف فیصلہ پہ نکی لم یحکم فیصلہ پہ نکی نو دے کافر دے نوائے قرآن مجید دری خبری کری دی فیصلہ پہ نکی نو دے کافر دے دے ظالم دے دے فاسق دے دے معنی دار جدا فیصلہ نکی ان کی پدری قسم دی یو اثر ہے دے چی ذکر پہ قرآن مانے فیصلہ نکی دے اللہ تعالیٰ پہ کتاب مانے چی منینا و تصین اخکاری غلطا و تخکاری عقیدے پہ نشتا نو دا سڑے خو کافر دے دویم اثر ہے دے چی نا عقیدہ خو پہ ساتی عقیدہ پہ ساتھی چھو ٹک دے خو بیا وہی چھو یرا عملی جوان کی دا دنیای نکی نو زیسنگا حکم نو دا اللہ تعالیٰ دا کتاب پر زیمانی پر بلشی فیصلہ کی نو دا ظالم دے ظلم وہی وضع الشیئی فی غیر موضعی یو شیئی دے بیزایا کی خودو نو دیتا ظلم وہی نو دا بیزایا کارو کو دا فیصلو دا پارا دا اللہ تعالیٰ کتابو دا اللہ دا کتاب پر زیمانی پر بل سے فیصلے اکنین دا ظالم دے او کچر تو ناسم نئی چی یر دے وئی چی زپا دے مانے عملم میں دے عقیدہ میں دا خو مجبور ہے ما پھر دے مانے پونس پی دا بانا کئی اغا بانا کئی ستاویلو نا کئی نو کم از کم دا فسق نا خو خالی نا دے دا اللہ تعالیٰ دا نافرمانے نا خو نا خالی کی کہ دا اللہ تعالیٰ دا کتاب نا علاوہ پا بل سبانے فیصلے کئی نو چی سو فیصد منی اوما و ستاویلو نا دے غواری اغا ولا کئی اوخ کارا خبر دارا چی فسق نخو نخالی کی سچ چل خو بایی چی دے دا اللہ تعالیٰ پتہ کہ سنا فرمانی سب بغاوت سدا اللہ تعالیٰ دا حدودنا خروج دا دے یو پہلو نخو دے خالی کی گنا دا ایمانا او دا کفر چی وطا ویلے دے نو کفر پزے بانے خب بلزے کے وطا شرکم ویلے دے شرکم ویلے کا سورت انعام آیت نمبر 121 کی تعلیمہ دا غی حوالہ در کرے وارا روان دے چو وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ دا اللہ پا مقابلہ کہ جدہ بلچہ خبر منین مشرک بے اطاعتموهم اطاعت دا غیر اللہ دے وکن دا شرک دے دا اطاعت ہم عمل لے سنج لم يحکم دا عمل لے فیصلے پہ نکول دا غیر مقابل کی ببلشی فیصلے کول دا عمل لے نو دارنگے خو اطاعت دا غیر اللہ عمل لے نو پاگے عمل کولو
التا د شرک حکم لګید او دلتا پاغه عمل نه کولو باندې د کفر حکم لګید. خو مطلب یو د الله په فیصله باندې عمل نه کول کفر دی، د غیر الله په فیصله باندې عمل کول شرک دی. نو خبره خو یو ده، دا خو بی غبار خبره ده. مولانا مودودی رحمه الله په دې آیتونو په بنیاد باندې د دې ټول اقامت دین د دې تحریک بنیاد خو ده، د اقامت دین د تحریک. مولانا مودودی خود اقامت دین تحریک جوړ کړ، دا غي بنیاد په دې آیت خو ده چې د انسانانو د پاره د الله تعالی کتاب ده او د فیصلی کتاب ده. نن په دې باندې فیصلی نه کیږي، اواز دا نه چې په کورټ کې فیصلی نه کیږي. دلته خو د کورټ د فیصلو اولنۍ حالت، لیکن خبره خو عامه ده، یوازې په عدالت کې نه، په پارلیمنت کې هم په دې فیصلی نه کیږي. یوازې په عدالت کې نه، د وزارت دفاع او د وزارت خارجه او د وزارت داخله په دفتر کې هم په دې فیصلی نه کیږي. یوازې په کورټ کې نه، د وزیر اعظم او د صدر په ایوان کې هم په دې فیصلی نه کیږي. او یوازې په دې کې نه، د خارجه پالیسۍ د مرتب کولو په وخت کې، د داخله خبرې په مرتب کولو، د تعلیم د نظام په وخت کې چې کله د تعلیمي پالیسي مرتب کیږي، کله د خلکو د تربیت او د اخلاقیاتو پالیسي مرتب کیږي، کله د تعلیم او د هغې، نو دې یو فیصله د فیصلې ځای نه خو څه لږ نه دي، دا هر وزارت چې دی دې کې فیصلې دي. نو په دې یو ځای کې هم د الله تعالی په کتاب باندې فیصلې نه کیږي، چې نه کیږي نو دا خو عملي کفر خو دی. البته دا خبره چې په دې باندې خلک کافر شو که کافر نه شو، نو چې عقیده نه وي نو بیا به کافر وي، او چې عقیده وي نو بیا به ظالم او فاسق وي، او بیا به د عقیدې په یو بیا به فیصلې نه کوي، نو بیا دغه ترک عمل تم کفر وایي. دې لپاره خو د بخاري روایت دی چې کفر دون کفر، فسق دون فسق، او ظلم دون ظلم. کفر دون کفر، کفرونه دوه دي، خو یو کفر د بل کفر نه لاندې دی. دا ترک د عمل دام کفر دی، خو په دې کفر او په هغه عقیدې په هغه کفر کې فرق دی. د عقیدې په کفر باندې سړی د ایمان نه وځي، د ملت اسلام نه خارجېږي، او چې عقیدې برابر وي نو عمل عمل د کفر وي، خدای به د ملت اسلام نه خارجي. دې کې دا تقسیم خوشتره ده، خو به ته د عقایدو خبرې چې کوې او حادیث وې په دې به ځان پوهې. بخاري دا باب قائم کړی چې کفر دون کفر، هر هغه شی چې په هغې معنی د کفر اطلاق وشي، د هغې معنی دا نه دی دار اسلام نه خارج شو څو پورې چې عقیده نه وي. ځکه چې اسلام او ایمان خو د عقیدې نوم دی، ایمان خو د عقیدې نوم دی، د اعتقاد نوم دی. هغه نور د بدعتیانو خبرې خو په درستو دي. بیا اخو بدعتیان دي چې هغه وایي چې یا د عمل نوم دی او یا د اقرار نوم دی. اخو قرآن صفا خبره فیصله کړې ده چې ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ایمان خو په زړه کې، ایمان خو عقیدې ته وایي. ولا نكفر احدا من اهل القبله بذنب ما لم يستحل له، دا عقائد کتابونه طحاوی او د فقه اکبر ټولو خلکو دا خبرې لیکلې چې سو پورې یو سړی گناه ته حلال نه ویلې، نو په گناه کبیره باندې به یو سړی کافر کې نه. نو کفر دون کفر، په ترک عمل معنی مطلق د کفر کی. اقیم الصلاة ولا تکونوا من المشرکین ومن کفر فإن الله غنی عن العالمین، د حج په باره کې. نو دا بلا غبار خبرې دي، په دې کې څه عام خبر. مولانا مودودی رحمه الله دا کار، نو مولیانو صاحبانو له پکې نن پکې لږ خبره واوه چې اصل د دې مولیانو دا او د دې پوه علماو دا زبرګي او د دې دا انصاف درته معلوم شي چې په هر معامله کې دی انصاف کولای شي، خو چې په کومه معامله کې مولانا مودودی رحمه الله فریقی، هلته بیا د دی بیا انصاف نه کی. بد دا د دې ډېره لویه کمزوري ده چې په کومه معامله کې مولانا مودودی رحمه الله فریقی، هلته بیا د دې نه انصاف کېدی نه شي، بیا د انصاف خبره کولی نه شي. او هلته به ورته ښه معلومه چې دلته دواړه طریقې موجودې دي، خو دا یو به رالي او بل به پټي، ته به دا دنیا ړانده چرته په دنیا کې ړانده اوسي. یو دی په دې کتابونو پوهېږي او تفسیرونه دته معلوم دی، او دا باقي ټوله دنیا ړانده ده. حاج دا زمونږ څومره ما خوښ دی، دا مولانا عبدالمجید دریابادی رحمه الله. حاج دی خو پخوانه داسې ابتدایي زمانه کې داسې ډېر ښه سړی نه و، سیکولر غوندې مایند سړی، جدید تعلیم یافته و، انګریزي ولا ډېره ښه ورځي، پوهېږي په خبره باندې. بیا د مولانا اشرف علي تھانوي رحمه الله، چې مولانا اشرف علي تھانوي ډېر لوی سړی او زه د هغه د علم نه ډېر متاثر یم، او د هغه تقوا او د هغه علم واقعي چې ښه علم دی ورسره. په دې اکابرینو د دیوبند کې دې بعضې کسانو سره ډېر لوی علم دی،
د مولانا شبیر احمد عثمانی رحمه الله ډیر لوی علم دی وایي په خبره باندې. او دا مولانا اشرف علی تھانوی رحمه الله چې دی د ډیر لوی تقوا او ډیر لوی علم دی. اختلاف خو د هر چا سره کېدی شي، پیغمبر خو ورته نشو ویلی، اختلاف په بعضې مسائلو کې اختلاف کیږي، خو بہرحال بحیثیت مجموعی د دې مولانا اشرف علی تھانوی رحمه الله مجلس پاگ کے ډیر بہترین یو روحانی اثر بو. اگر به مجلس کے بسو کی ناست نو اگر به بغیر دا اثر نہ نتو داغت تقوا داغت علم دا خدا ترسی دا روحانیت یو خاص اثر بو. نو دا مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ پا مجلس کے بیا دے کی ناست الت داغ صحبت او داغ پیری موریدی شروع کر نو بیا اللہ تعالیٰ دا تیو رہنمائی ورکر داغی نباد بیا دا مطالعہ اکڑا او سبقونی ذکر لو بیا دا تفسیر مجھے خطا تو ما ویج دا یو کمزوری چې مولانا مودودی رحمه الله په کومه معامله کې فریقی نو د دین بیا انصاف نه کی. نو مولانا اشرف علی تھانوی رحمه الله به ته دا نه ویلی چې داسې وکړه، خدا د چې څه کړي دي نو دې ته ګوره. دا اوس د هغه ځای نه شروع شوی دی، ومن لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. نو دا عبارتونه ټول را شروع کړي دي، ګوره تاسو شمارئ. دا دیزے کے ابن جریر عبارت راوستے دے، دے ابن جریر پوئے کے پر بندے بیا پسیتے سے رازہ بیا دے ابن جریر گورا ورطا دے ابن جریر دا عبارت لیسا فی اہل الاسلام منہا شیئن ہی فی الکفار دے دا خبر ثابتی کہ ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون فاولئك هم الظالمون فاولئك هم الفاسقون. دا آیاتونه د چا په باره کې دي؟ وای دا د يهوديانو په باره کې دي، د مسلمانانو په باره کې نه دي. که ژوندې وې نو ما به درته تپوس کړی وې چې دا راته ووایا چې دا آیاتونه خو د دوی په باره کې نه دي. او خیر دی، موږ نور تفسیرونه پیژنو نه، صرف په اردو پوهېږو چې ته راته څه ووایې نو بس داسې د یوې سترګې بچایان یو، او نور نه تفسیرونه پیژنو نه هم چې ته کتلي دي. خو ته راته دا ووایه چې هغه بله ورځ چې کوم آیات مخکې تیر شو، پرونو کا بله ورځ تیر شو، چې فلا وربک لا یؤمنون حتا یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. دا آیت هم د یهودیانو مبارک دی. یو تفسیر راته په دنیا کې پیش کړه، د اوسپنې سپلۍ په خپو کړه، او د دنیا د کم ګوټ نه راوړې نو رالی راوړه چې دا فلا وربک لا یؤمنون د یهودیانو مبارک دی. دا خو د دغه وخت د قصې مبارک و چې هغه بشر او منافق فیصله نه کوله په پیغمبر علیه السلام باندې. نو خدای هغه آیت په څه مطلب دی؟ دا ومن لم یحکم بلک پریدو په یو ساعت لپاره په دې خبره. خو هلته چې ویلی شوي دي، دا هغه په څه مطلب دی؟ فلا وربک لا یؤمنون، ایمان پکې نشته، ستا په رب مې د قسمې، حتا یحکموک فیما شجر بینهم، چې په خپلو اختلافاتو کې تا فیصله کون ونه ګڼي، او ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضیت، او بیا په زړه کې تنګیم نه محسوسوي، ویسلموا تسلیما. چې دا پکې نه، نو دا کې ایمان نشته. نو د دې آیت په باره کې شوی، د دې آیت په باره کې. خو خیر، اخو اوس نشته دي زه د تپوس وکم. نو دې ته اسې دا تر دې دپاره ویم چې د دې خبرې ته غوږ دی. ابن جریر حواله ورکړه چې دا آیت په څه کې راغلی دی؟ دا وایي لیس فی اهل الاسلام، لیس فی اهل الاسلام منها شیء هی فی الکفار. دا په چا کې رانازل دی؟ په کافرو کې نازل دی. دا د ابن جریر حواله. بیا د ابن جریر بله حواله وی قال انزلت فی الیهود والنصارى واهل الشرك او نحو من هذا. بیا د ابن جریر حواله چې دا په دې اهل کتابو کې دی. بل دریم د ابن جریر حواله، ها اولای الایات فی اهل الكتاب، درې حواله دی ابن جریر شوی. دې مطلب دار چې دا ځای ښه کتل لري په اوشا مخکې رسته کتل لري، صرف یو پانه نه ده کتل. سلورم حواله د ابن جریر بلا، انما نعنی بذالک انما عنی بذالک الیهود وفیهم نزلت ها. سلورم حواله، سلور حواله د چا ورکړي؟ د ابن جریر. چې دا آیت په چا کې نازل لے؟ په یهود او په نصواراو کې نازل دی، مسلمانانو کې نه دی نازل. سلور حوالے ستا ذهن کې دا کېناسته چې ابن جریر هم دغه خبره کړې ده او بله خبره یې کړې نه ده، داسې وایي نه کاره خبره ده. سلور ځای ته دا یو خبره وکړي خو دې معنا خدا شو. بیا ورپسې بله حواله ورکړې ده، د چا؟ د روح المانی.
انما انزل الله تعالى ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ظالمون فاسقون في اليهود خاصه دا صرف په يهوديان دا روح الماني بل حواله ورکړی دا عبد الله حسن بصري وغيره نزلت في اهل الكتاب دا صرف په اهل کتاب کې نازل لے دا درې څلورمه بل حواله ورکړ چا دی ابن کثیر ابن کثیر هم دا وایي بیا پس راضا قال قتادة والضحاك نزلت الآيات الثلاث في اليهود دون من أساء من هذه الأمة وردا په يهوديانو کې نازل دي کپدې امت کې چا دا ګناه کړی نه پدې کې نه دی نازل دا بل حواله ورکړه معالم التنزيل دا معالم التنزيل خجي لیکن دی یو ای خبره ته پکې بیا بلم ګوره بيد ابن جرير یو بل حواله ورکړه دا وي واولى هذه الأقوال عندي بالصواب پدې ټولو قولونو کې زما په نظر باندې ټولو نه غوره خبره ده قول من قال نزلت هذه الآيات في كفار أهل الكتاب چې دا ابن جرير تبروي چې زما اولى هذه الأقوال په کار ده ته دا اقوال ټول نقل کړي معنا ده چې مقابل پکې څه شته خو ته خو هغه نه وې وي زما په نظر باندې ټولو نه خبره ده چې نزلت في هذه الآيات في كفار أهل الكتاب لأن ما قبلها وما بعدها من الآيات ففيهم نزلت وهم المعتبون معتبون نلا بكار وهم المعنيون بها بكار المعتبون لكل كاتبنا بغلط شبي وهم المعنيون بها دي بمراد دي دا دي ابن جرير بياور پسي بلا خبر اي کرده فهي كيف خبر باني واختاره النحا قال الشعبي هي في اليهود خاصة شعبي ودا په يهود کې ده دا حواله د قرطبي ور کړی ده د قرطبي حواله ور کړی ده چې دا في اليهود خاصة واختاره النحاس يعنون ان من جحد حكما او حكم بغير حكم الله تعالى ثم قال ان هذا حكم الله فهو كافر كما كفرت بنو اسرائيل حين فعلوا ذلك نو دا بیا د بنی اسرائیل خبره جساس حواله ورکړه دسې پسې راځه راځه پوهیږي په خبره باندې قال العلماء بیا پسې یو بله خبره هم کړې ده چې هذا اذا رد نص حكم الله عيانا فاما من خفي عليه او اخطا في تعبير فلا چې سړی په خطایې سره داسې کار وکړي نو بیا نه کافر کیږي دی چې دا دومره خبرې وکړي که نه بیا وروسته پسې بیا د تفسیر کبیر یو بله حواله ورکړه ده انما يتناول من انكر بالقلب وجحد بلسانه اما من عرف بقلبه كونه حكم الله واقر بلسانه چې مسلمان یو الله مني نو خیر دی کنه ما انزل الله فیصله نه کوي د دې کبیر د دې بل عبارت بیا دا مطلب دی بیا کافر نه دی دی بیا په دې اخر کې دا ټوله خبره ولیکي په دې اردو کې وروسته یو خبره کړې ده وی خارجیوں کے مذهب کی ہمارے زمانہ میں پھر زبردست تجدید شروع ہوئی ہے وی خارجیان په ګناه کبیره سره کافر کوي وی زمونږ په دې زمانه کې د دې مذهب بیا یو تجدید شروع شوی دی نوی خلق را پیدا شوی دی او خلکو ته وی ګورئ که د الله په قانون فیصله ونه کړه نو کافر بشئ وی دا د خارجیانو د مذهب تجدید شروع شوی دی نو وی بڑے بڑے خوشنما القاب و اسما کے ساتھ او ډیر په یو خوشنما القاب او په طریقه باندې په ښایسته انداز کې پیش کوي جی خلق متاثر کئی ہوئی اور اس دعابہ میں خاص کام اسی آیت سے لیا جاتا ہے دعایا پدے دعوے کے خاص خاص کار و بنیاد پس مانے دے وہی پدے آیت مانے دے وہی اسی لیے ضروری معلوم ہوا کہ آیت کی تفسیر مذہب اہل سنت کے مطابق ذرا تفصیل سے کر دی جائے وہی ماں پدے تفصیل مانے دا ذکر دا زیاد تفصیل میں ذکر ہوگو چہ دا اہل سنت والجماعت دا مذہب پورا تفصیل تا معلوم شی چا هغه دا دی چې د من لم یحکمنا مراد څه شی دی اهل کتاب دي دې ټولو دسې ویلي چې اهل کتاب دي خو اصل یې کبیر والا پکې دا ویلي دي چې خیر دی که عقیدې داسې نو بیا خو به داسې وو چې عقیدې نه نو بیا کافر نه دي ګویا که دې نورو خلکو دا نوره خبره نه ده کړې نو دا دی یو قسم له په مولانا مودودي باندې داسې ضمنن غونته کې پټ پټ گزار ده وکړو خو اسې انصاف یې څنګه وکړو نو راشي ما سره چې دا کوم تفسیرونه اوس په دې وخت کې موجود دي دلته ما تعالی درې تفسیرونه راوړي نو زه به تا ته دا وښیم چې ده پر درې واړو حواله ورکړې ابن کثیر حواله ورکړې په ابن جریر ورکړې ابن جریر نه خو څلور حوالې ورکړي او په قرطبي باندې هم حواله ورکړې ده نو دا درې واړه موږ له ګورو چې په دې کې یوازې دغه خبره ده که نور پکې هم څه شته دا موږ سره کتاب موجود دی
دا 252 صفه ده او شپږم نمبر جلد ده. 252 صفه او شپږم نمبر جلد ده. په دې کې موږ دا تفصيلات ګورو. خجي اغه د چې کوم حواله نقل کړی دی نو دا دی موجود دی پکې. ليس في اهل الاسلام منها شيء هي في الكفار. ټک شو شته پکې حواله. بیا ورپسې نزلت هؤلاء الايات في اهل الكتاب شته پکې. ولكنها انزلت في اليهود والنصارى واهل الشرك شته پکې. بیا ورپسې خجي دا درې حواله تا وکتلې. خراشه لګ نورم پسې سو ګوره کنه. دا خو پر یوه صفحه کې شو. پر دویمه صفحه چې ورپسې تا درې حواله نقل کړې په دې وروستو صفحه پسې بیا وګوره. صفحه نمبر 253 کې سری حدثنا ابن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان وحدثنا ابن وكيع قال حدثنا ابي عن سفيان عن حبيب بن ابي ثابت عن ابي البختري عن حذيفه رضي الله تعالى عنه ده حضرت حذيفه رضي الله تعالى عنه تپوش سويره في قوله تعالى ده دي قول ده الله تعالى ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون تپوش زك سويره ده چا بدا خیال ده په يهوديانو کې نو قال نو حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وی نعم الاخوة لکم بنو اسرائیل دا بنی اسرائیل ستاسو ډیر خیرونه دی ډیر خیرونه هم دی چې ان کانت لکم کل حلوا چې ستاسو د پاره بټولې خوږی خوږی او ولهم کل مره او دا غي د پاره بټولې ترخی ترخی چې کافرون او ظالمون راځي نو داغه پرې سټې واره چوا نو دا حواله پکې ماجدی صاحب تا ولې نه ولیدلې چې حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دې آیات دا معنی کوي چې څوک دا خبره کوي نو دی ورته وایي چې دا بني اسرائیل خو ستاسو ډېر خیرونه دي ښه چې کومه پکې د جنت او د خوږو د مزو راځي نو وایي دا زموږ دپاره دي او چې کوم وایي کافر دی او د اسلام نه خارج دی نو وایي دا د چا دپاره دي ان کانت لکم ان په دی ان کانت په کار دی خو ده ورته حمزه لاندې کړې ده ان کانت لکم دا خو خیرونه دي داسې رور خو دې د هر چا وي چې خوږې خوږې ستایي او ترخې ترخې ټولې د چای هاجي ولجندب سهل البلاد وعزبها ولي الملاح وحزنهن المجدب اپا خواه بخچا گیلہ کرے وکنا حاجی ولجندب او زما رور دے نو اذا خواگی خواگی اغالی او ترخیت رخی ما درا کئی او اذا تکونو کریحت ادھا لها او چی جنگی نبیا ما تا آواز کئی او اذا يحاصل الحیس يدعى جندب او چی الوا تا یارش نبیا جندب تا آواز کئی نو دا الوا دا پارا جندب دے او دا جنگ دا پارا زیمہ نو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته دا وایي چې ښه ده خوږې خوږې ستاسو دپاره دي او دا ترخې ترخې دا د بني اسرائیلو دپاره دي دا خو ستاسو خرونه دي ولتسلکن طریقهم قدر الشراک د پیژار د روغ په شانتې قدم خو لا پرېږده د روغ هم را چې هغې څنګ تلي کنه تاسو هم په دغه لاره روان یې چې د هغوی کوم حکم دی دا ستاسو هم دی نو دا دې پکې ماجدي صاحب دریابادي صاحب دا دې پکې نه ولیدلي چې دا دیم پکې نقل کړی وای چې یو رای پکې دام ده خو بیا خو هلته خبره نه ثابته کنه هلته خو مولانا مودودی ته خارجي ویل پکار چې په ګناه کبیره سړی کافر کوي او چې دی پکې ویلې وی بیا خو شه کیس کمزورې کې دا خو ته په عدالت کې ولاړې کیس ګټې وکالت کې مولانا مودودی خلاف د فیس اغستلې اوس فیس از مول غواړي وکالت کې ته نو ته وکیلې که ته معلمې د خیر معلمې ته د ډلې وکیلې کته دنیا ته د خیر معلم او ته د انصاف په کرسی ناسي نو چې داسې د انصاف په کرسی شو کینی داسې سړی کینی نو هغه له خدای پاک شور کی اختیار هاج کیف یهد الله قوما داسې قوم ته به د دنیا قیادت څنګه د اسلام په نوم باندې ملاو شي چې د خپل مسلمان ورور په باره کې انصاف نشي کولای د تفسیر په لیکلو کې او د تفسیر او د درس او د قران په بیان کې شو کې انصاف نشي کولای نو ته څنګه ملاو شي دا درېم بلا بیا هغه خبره کړه سأل رجل حذیفه یو سړي د حذیفه نه تپوس وکړه عن هؤلاء ومن لم يحكم فأولئك هم الظالمون كافر فاسق قال فقيل ذلك في بني اسرائيل دا د بني اسرائیل مبارک نازل له تپوس ته وکړه ذلك في بني اسرائيل قال هغه ته نعم الاخوه لكم بني اسرائيل بني اسرائيل ډېر خیرونه دي ان كانت لكم كل مره ولكم كل حلوه كلا والله لتسلكن طريقهم قدر الشراك ته به بني اسرائيل کې نازل پتا شو کې نازل بیا ورپسې بیا راځه دې حدثنا يونس بن عبد الاعلى قال اخبرنا وهب ابن وهب قال قال ابن زيد في قوله ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون من حكم بكتابه الذي كتب بيده ارسل شي
چانچ دا اللہ تعالیٰ پا کتاب پر زی پا آگا کتاب پر صلاح اکرا چی پا خپلے لکلے و ترکا کتاب اللہ او دا خدے کتاب پریخ و زعما ان کتابه هانزا من عند اللہ فقد کفر او دا مانا دا ارسوک چی دے پا کہ انوی چی بن اسرائیلی او کی یہودی او کی عیسائی خاجی رستی بیا آگا یا خبر بیا کرنے دا بل حوالا بانے چی وما انزلنا الا فی حیین من یہود قریضا و نذیر بیا یو بل خبر ہے بیا کرے دا دلتا یو دریم پہلو یو بل ذکر کرے دا اگر دا چی کافر نا مراد مسلمانان دی او دا ظالمین نا مراد یہودیان دی او دا فاسقین نا مراد نسوارا دی نو تا چی ویچی ذرا تفصیل کے ساتھ میں دا بیانا ہو نو ذرا تفصیل خودی تا ویچی دا دیم پاکی بیان کرے یو پہلو پاکی دا بلم دا وی دا زکر ما دا آیت ذرا پا تفصیل سرا بیان کرو نو تفصیل دیتا ہوئی تفصیل دا تو ویچی یو بلے پہلو پکیم دا ابن جریر تبری پکی سوئی دے پکی دا وی حدثنا ابن وکیل قال حدثنا ابی عن زکریہ عن عامر قال نزلت الكافرون فی المسلمین ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الكافرون دا کافرون چاہتا وی دی مسلمانان ہوتا وی چنے کی پیسلا او دا فاولئک هم الظالمون دا چاہتا وی یہودیان ہوتا او فاولئک هم الفاسقون چاہتا وی نسوارا ہوتا دا پکی بلے پہلو دا اپری بانی دار دا وکی ابو سعید واصل ابن عبدالعملہ حدثنا ابن فزیل ابن شبرما عن الشعبی قال آیت فینا شبرما وی شعبی وی یو آیت زمون ببارک دے جفا اولائی تو هم الكافرون او آیتان فی اہل الكتاب دو آیتون دے چا ببارک دے ظالمون و فاسقون دے یہودیان و نصرانیان ببارک دے فینا و فیہم خج بل روایت حدثنا شبان ابن ابی سفر عن الشعبی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون قال هذا في المسلمين هذا في المسلمين دار جاء مبارك وي المسلمان انا مبارك وي بیا بل روایت عن ابي زيد عن الشعبي قال هؤلاء الايات في المائده فينا اهل الاسلام ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون في اليهود او فاسقون في النصارى بیا بل روایت عن زكريا بن ابي زائر عن الشعبي کافرون نزلت الاولى في المسلمين والثانيه في اليهود والثالثه في النصارى وقال اخرون او نور خلق ویلی دی چنا بل عنی بذلك كفر دون كفر وظلم دون ظلم وفسق دون فسق بل توجیه پک دا شو دا پک سلورم خبر شو دا پک سلورم توجیه شو بیا پک را دا کفر دون کفر لیس کفر ینقل عن الملت کفر دے خود ملت نہ سڑے نہ خارجی بیا وایا ہی بہ کفر ولیس کفر باللہ و ملائکته اذا فعل ذلك فهو کفر ولیس کمن کفر باللہ ولیس من کفر کفر لا ينقل عن الملت کفر دون کفر دا وقال اخرون یبل توجیہ کم دا دوی ما دل تفصیل کرے لے وے پدے کہ میں ٹول توجیہات لکھی دی وکالت کرے لے و توجیہ کرے دا وے ما ٹول تفصیل کرے ٹول تفصیل ٹول تفصیل دی ولید یبل خبر اپ کے خلق کرے دا نزلت هذه الآيات في أهل الكتاب وهي مراد بها جميع الناس ٹک دا نازل پا اہل کتاب کی دے خو مطلب تے ٹول خلق اول نازل پا ہوئی کی دے وہ شان نزول ستا ہوئی شان نزول دیتا ہوئی چی پاگے پوری بری شان نزول دیتا ہوئی چی پاگے کی اولنے مصداق اغی او خبر عام ہے نوی ٹک دا چی پا آیتون پا دی کی نازل دی خو وهي مراد بها جميع الناس ٹول انسانان تے مراد دی نو تخو مناظری والے کن تب ایچی طول انسانان نمرا دا یہودیان دی وینا مسلموهم و کفارهم مسلمانان دیو که کافر دی بیا رضی دا پارا ذکر من قال ذالک دا تفصیلات بیا شروع کرو نزلت هذه الآیات فی بنی اسرائیل و رضی لهذه الامت بها اول نزول ببنی اسرائیل کی دے و رضی لهذه الامت بها اللہ تعالیٰ وی دا دی امت ام دقا طریقہ دا دی امت دا پارم دا خبر دا او بیا نزلت فی بنی اسرائیل و رضی لکم فی بنی اسرائیل ثم رضی لہاولائی نزلت فی الیہود و ہی علینا واجبا دا ذالک الکفر ثم تلا دا فاولائک هم الكافرون ومن لم يحکم بما انزلت فترکہو عمدا و جارا و هو یعلم فهو من الكافرین من لم يحکم بما انزل اللہ جاحدا به فاما الظلم و فلس للمقر به دا بیا رشت پسی خبر دے وی چی و اولا هذه الاقوال در طول نغور خبر کم یا ولا عندي بسو قول من قال نزلت هذه الآيات في كفار اهل الكتاب
لأن ما قبلها وما بعدها من الآيات ففيهم نزلت وهم المعنيون بها، وهذه الآيات سياق الخبر عنهم، فكونها خبرا عنهم أولى. فإن قال دا خيوي سنتي أغنى قل كلا ليجي دادي ابن جرير طبري آخراني خبر صدا شدا دا أهل كتاب مبارك نازل الله أخيوي خرست پس بياتي سيويل دي أغيتي كات كر دا پيرينا ويكونا پريكا أبيرا دا سراوالا كنا سيقول أون دي خواه كيدا تي بيسي تلوكو. فإن قال قائل فإن الله تعالى ذكره قد عم بالخبر بذلك عن جميع من لم يحكم بما أنزل الله. قرآن خود دي نمنا دي أغسطيه هو من لم يحكم بيلي دي سواله من خو عام دي فكيف جعلته خاصا تب يهودية نبور سنگو لگو. نقيل جواب داده چه إن الله تعالى عم بالخبر بذلك عن قوم كانوا بحكم الله الذي حكم به في كتابه جاحدين أو بيا بتركهم على سبيل ما تركوه. دا لفظ دلتا ختم شوية لجلتا وكذلك القول وكذلك القول ويزد سنوية ما جي واجد ديو دا پارا دي وكذلك القول في كل من لم يحكم بما أنزل الله جاحدا به هو كافر هو بالله كافر. سوالي چه کرے دي ودا سوالي جواب کرے دي ناغي فکر دي نقل کرے سوالي دا کرے دي چه من خوان دي نو دے وی زم د سوی ما جام دے خو مطلب می دار ج نازل شوی پا غوی کی دے نو دین چا انکار کړل چې اول نه زل نازل پچا کړي په کتاب کې خو خبره خو یسو ده آمد نو تاب دریا بادي شپ تاب کې دا اول و نه وی چې خیر دے نازل پای کې دے خو حکم عام دے دی به کی وی دا ابن جریر طبری په ابن کثیر هم حوالہ ور کړی په قرطبی هم حوالہ ور کړی دا قرطبی خجی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. قوله تعالى ظالمون فاسقون نزلت كلها في الكفاره بكافره ثبت ذلك في صحيح مسلم من حديث البراء وقد تقدم على هذا الموضوع. فاما المسلم فلا يكفر وان ارتكب كبيره مسلمان تبقى كافرنا. وقيل فيه ازمار ومن لم يحكم بما انزل الله ردا للقران وجحدا. قال ابن عباس ومجاهد فالآية عامة على هذا. فالآية عامة على هذا آية عامة. قال ابن مسعود والحسن هي عامة في كل من لم يحكم بما أنزل الله من المسلمين واليهود والكفار. نداري بك ولا نقلكم ده بك ده نقلك قرطبي خدا خم ورا خبرم كده چپك أهل كتاب نازل لي خدام ویلی دی جدا عام دے وہی کہ پہ خبر بار عامۃ فی کل من لم یحکم بما انزل اللہ من المسلمین والیہود والکفار مسلمانان او کہ یہودیان او کہ سوئی کہ کفار پر ٹول کے نازل لے چ معتقدا ذالک مستحل له او فاما من فعل ذالک هو معتقد انه راکب محرم فهو من فساق المسلمین. چ اخرے برابری او پدی پوی جدا کار دے گناہ کو من دا بیا فاسق دے او هغه خبره بیا نقل کړی ده. ته په ابن جریر کې به د حضرت حذیفه هغه نه یې لیدلي چې بني اسرائیل خیرونه دي وایي په دې کې هم لیکي ویروا ان حذیفته دم لیکل حذیفه نه سئل عن هذه الآية اهیه فی بني اسرائیل دا په بني اسرائیل کې دی. قال نعم هي فيهم او نازل خو په دې کې دی هو لتسلکن سبیلهم حظا النعل بالنعل تاسو هم ورپسې یې تاسو هم په هغې پسې ور روان یې چې په هغې کې دی نو په تاسو کې څنګه نه دی دا دا تفسیر قرطبی په دې کې تا دا دوه خبرې ولې نه نقل کړې دا یو پهلو دې نقل کړ دا بل ولې نه نقل کړو زما د خبرې مطلب دا دی دا دویم پهلو پکې شته که نشته نو چې شته پکې نو تا په دې قرطبی نه حواله ورکول نو یو پهلو دې ولې نقل کړو دا بل ولې نه نقل کړو دا ابن کثیر پوهېږي په پښتو باندې که نه 58 نمبر صفحه بالکل دا سیم جلد دی دویم جلد دویم دا پس گورا بیا چه دے سوئی دم پک دا بل پہلو نے ذکر کرنے نو دخو خبر در کم زین را رست دا پا خبر بانی پونشوی اول دا ویلی جی انزلہ اللہ فی الطائفتین من اليہود پا یہودو کی نازل لے دا خبر کردی دا خجی بیا ور پسی نزلت فی اہل الكتاب میلی دی وہی علینا واجبتن دا ٹکے دے پک ولنے ذکر کاؤں دا خوی بنیو کثیر ویلیو تا چې ویچ فی اهل الكتاب نو دا به پکې ویلی به کنه چې وهي علینا واجبۃ دا خود ویلی دی پکې خجی نزلت هاذه الایه فی بنی اسرائیل
دا په بنی اسرائیل کې نازل نه هو رضی الله لهذه الامه بها دا ټوکړه ته ولې کټ کړی دا ابن کثیر حواله چې ورکولا نو صرف دا دی وی چې نظرت فی بنی اسرائیل نو دا ته ولې کټ کړی ورضی الله لهذه الامه بها الله تعالی وی د دې امت هم دغه حالت ته نو دا ته ولې نقل دا ته ولې پرې کولا یعنی د یو زینا نیمه ټوکړه نقل کول او نیمه پرې خودل دې ته عدل وی دا د امت مسلمان اعوذ بالله من ذلك دا شان دی امت مسلمان دې ته پاتې شو او دا د کوم خلکو شان دی چې هغه په دې فخر کوي چې زه د گمراهۍ نه راغلی ما او اسلام می زده کړی دی هاجي موږ ته خلک وایي ما ته په دې اشعاراتو کې کله کله وایي یار د مولانا مودودي ډېر صفت کې نو زه ورته یم ته راته راپیدا کړه کنه د چا وکړم ته پکې راته یو وښایه کنه دا د مولانا مودودي په ځای د کوم یو وکړم چې هم یې پرې پوه کړي چې د کوم هدف پورې څوک قابل دی د مولانا اشرف علي تانوي مې ستا د وجه نه نه دی کړی دا مې په زړه کې ورسره مینه ده ځکه مې وکړو د مولانا شبیر احمد عثماني صفت چې مې وکړو په کوم مقدار کې نو د زړه مې ورسره مینه ده ځکه مې وکړو خو هغه ماته ټولې مسلې نه دي ښودلې نه یې شي رښودی راته څنګه چې راته مولانا مودودي ټولې ښودلې پوهېږه په خبره باندې د هغه کې بیا نور وکتو د مولانا اشرف علي تانوي کې مې دا بعضې نور وکتو نو هغې کې پکې بیا قیسې مې شته خو د هغې قیسو باوجود زه وایم زه دا خیر دی دا خیر نو دا پکی دا حل بیا ومسروق من السخط قال دور پسی بیا رسول عن ابن عباس ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون من جحد ما انزل الله فقد كفر چه انکار کئی نو کافر دے ومن اقر به او اقرار پہ کئی خو نیکی نو ظالم فاسق دے بیا بل قال عبد الرزاق عن الثوري عن زكريا عن الشعبي ومن لم يحكم بما انزل الله قال للمسلمين للمسلمين دي بكنه دل نو دا بدم نقل کرے پر یہ وصفکی ور پسی بل شعبان بالسفر عن الشعبي قال هذا فاولئك هم الكافرون قال هذا في المسلمين قال هذا في المسلمين نو د شیخ یو کتاب ما ته پیدا نشو چې هغه پکې دا نه ویلي د مسلمانانو کې نازل دی او تا ټول حواله د دې پیښې کړي دا پچا کې نازل دی په يهودو کې انصاف او عدل او انصاف مولید کنه دا کتابونه ته پراتري خیر دی به وګوري په خپل اوس به ته وایې دا مولانا مودودي به څه خبره کړی یاره نو راشه چې مولانا مودودي ته وایم چې مولانا مودودي په دې آیت کې څه ویلي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون دا سیم نمبر آیت تے ورے 44 نمبر آیت تے 44 نمبر آیت خج ثم يتولون وكانوا عليه شهداء ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہی کافر ہیں دل تک بیا رشت مولانا پدی خبر بانی لگ تفصیل کر لے دے خجی یہاں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے حق میں جو خدا کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کرے تین حکم ثابت کیے ہیں اردو ہو پوئے گئے کہ ایک یہ کہ وہ کافر ہیں دوسرے یہ کہ وہ ظالم ہیں تیسرے یہ کہ وہ فاسق ہیں اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ جو انسان خدا کے حکم اور اس کے نازل کردہ قانون کو چھوڑ کر اپنے یا دوسرے انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین پر فیصلہ کرتا ہے وہ دراصل تین بڑے جرائم کا ارتکاب کرتا ہے اولاً اس کا یہ فعل حکم خداوندی کے انکار کا ہم معنی ہے اور یہ کفر ہے دا کار چو دے کئی نو دا دے انکار ہم معنی دے اب انکار کفر دے ثانیاً اس کا یہ فعل عدل و انصاف کے خلاف ہے کیونکہ ٹھیک ٹھیک عدل کے مطابق جو حکم ہو سکتا تھا وہ تو خدا نے دے دیا تھا اس لیے جب خدا کے حکم سے ہٹ کر اس نے فیصلہ کیا تو ظلم کیا تیسرے یہ کہ بندہ ہونے کے باوجود جب اس نے اپنے مالک کے قانون سے منحرف ہو کر اپنا یا کسی دوسرے انسان کا قانون نافذ کیا تو در حقیقت بندگی و اطاعت کے دائرے سے باہر قدم نکالا اور یہی فسق ہے یہ کفر اور ظلم اور فسق اپنی نوعیت کے اعتبار سے لازماً
انحراف از حکم خداوندی کی عین حقیقت میں داخل ہے. ممکن نہیں ہے کہ جہاں وہ انحراف موجود ہوں وہاں یہ تینوں چیزیں موجود نہ ہوں. البتہ جس طرح انحراف کے درجات و مراتب میں فرق ہے اس طرح ان تینوں چیزوں کے مراتب میں بھی فرق ہے. جو شخص حکم الہی کے خلاف اس بنا پر فیصلہ کرتا ہے دئی چاگا پورا نگوری کا نا, جو شخص حکم الہی کے خلاف اس بنا پر فیصلہ کرتا ہے کہ وہ اللہ کے حکم کو غلط اور اپنے یا کسی دوسرے انسان کے حکم کو صحیح سمجھتا ہے, وہ مکمل کافر ظالم اور فاسق ہے. خدا کے تو غلط ہوئی اور خپل تصور. اور جو اعتقاداً حکم الہی کو برحق سمجھتا ہے مگر عملاً اس کے خلاف فیصلہ کرتا ہے وہ اگرچہ خارج از ملت تو نہیں, خارج از ملت تو نہیں مگر اپنے ایمان کو کفر ظلم اور فسق سے مخلوط کرتا ہے. یہ ملت نہ ہو نوزی خپل ایمان دے کفر اور دے ظلم اور دے فسق سر سکو. اور جو بعض معاملات میں مطیع اور بعض میں منحرف ہے اس کی زندگی میں ایمان و اسلام اور کفر ظلم فسق کی آمیزش ٹھیک ٹھیک اسی تناسب کے ساتھ ہے جس تناسب کے ساتھ اس نے اطاعت اور انحراف کو ملا رکھا ہے. بعض اہل تفسیر نے ان آیات کو اہل کتاب کے ساتھ مخصوص قرار دینے کی کوشش کی ہے. مولانا مودودی بچانے سے کم نہ رہے اشارہ ہے وہ تو رکھنا بے خلا کوئی جدہ بچا کے نازل لے گور مولانا مودودی انصاف تگو رکھنا. مگر کلام الہی کے الفاظ میں اس تاویل کے لیے کوئی گنجائش موجود نہیں. اس تاویل کا بہترین جواب وہ ہے, اس تاویل کا مولانا خبر ہو رکھنا جن مفسرین دا کوشش کرے تاکہ دوارا پہلو گان ہوئے اگر پہلو نے تو آؤں جن خلق سے وہی خوبیا اور پسی سے وہ اخبل خبر سے کہی وہ اس تاویل کا بہترین جواب وہ ہے جو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا ہے. ان سے کسی نے کہا کہ تینوں آیتیں تو بنی اسرائیل کے حق میں ہیں, کہنے والے کا مطلب یہ تھا کہ یہودیوں میں سے جس نے خدا کے نازل کردہ حکم کے خلاف فیصلہ کیا ہو وہی کافر وہی ظالم اور وہی فاسق ہے. اس پر حضرت حذیفہ نے فرمایا نعم الاخوۃ لکم بنو اسرائیل ان کانت لکم کل مرہ ولکم کل حلوہ کلا واللہ لتسلکن طریقہم قدر الشراکی. کتنے اچھے بھائی ہیں تمہارے لیے یہ بنی اسرائیل کہ کڑوا کڑوا سب ان کے لیے اور میٹھا میٹھا سب تمہارے لیے, ہرگز نہیں خدا کی قسم تم انہی کے طریقہ پر قدم بقدم چلو گے. بس دمرا قدر تخم دیتا ہوئے علم دیتا ہوئے عدل چیدہ تیوم بھی جو بازی مفسرین دا خبرہ کردہ خدا غی جواب دا ہے نبیہ گولا تفسیر تا سو پر پختو پوین شوئے کہ پوین شوئے او پر وردو دار دیا جاتن وکتبنا علیہم فیہا ان النفس بالنفسی او من مقرر کرے واو لکلے مو فرض کرے ما علیہم پدے اہل کتاب مانے فیہا پدے تورات کی چی ان النفس بالنفس چی نفس ما قاتل بوجلے کی گی پا بدل دا مقتول کی والعین بالعین او استرگ با استلے کی گی داغا استن کی نا پا بدل داغا استرگ کی چی داغا بل نہیں استلے دا والانفا بالانف او پوزا با ماتا ولے کی گی او پوزا با پریکا ولے کی گی پولک پوزا کلا ماتی گی او کلا پریکی والانفا بالانف او پوزا با ماتی گی پوزا با پریکا ولے کی گی پا بدل دا پوزا کی والاذنا بالاذن او وق با پریکڑے کی گی پا بدل دا وق کی والسن بالسن او غاخ با ماتا ولے کی گی او استے کی گی پا بدل دا غاخ کی غاخ سکی گی استے کی وی غاخ بدن اوبا سب دا غاخ بدے مات کم دا سوا وسن بسن او غاخ بوستے کی گی او ماتی گی بپ بدل دا غاخ کی والجروحا قصاص او زخمنا بدلی والا دی چی سمرا زخم اکڑے دمرا زخم بپ کی گی کہ چارتا معافی ہو نکر لیکن فمن تصدق به فهو کفارت اللہ چاچ دا معاف کرا فمن تصدق به چاچ پی خیرات کو چیزا خیر دینا ما پوزا دی ما تکڑے و خوزد لپوزا نما تم زم معاف مکلے فهو کفارۃ له دا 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 پارا دا گناہونو کفارا شو اللہ تعالیٰ برا دا گناہونو معاف کی چی تا دا معافی کولو اینو اللہ تعالیٰ خو دیر جات دا معافی حق دار اب تا تا معافی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون او سوچ دا اللہ تعالیٰ پا نازل شوی کتاب فیسر نکینو دا ظالمان دی وقفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم اور پسیو لے گل من پدی پس عیسا زید مریم مصدقا لما بین یدیہ تصدیق کہ ان کے ادا کتاب چہ سر دے من التورات چہ تورات بین یدیہ چہ دنا مخ کیو
نو ده دغه تصدیق کو. واتیناه الانجیل اور کرم عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ته انجیل فيه هدى و نور چې پای کې هدایت او رڼا و نور پکې ومصدقا لما بين يديه او تصدیق کو انکه خدا کتاب چې سره ده من التورات چې تورات ددنه مخکې وهدى و هدایت و موعظه و نصیحت للمتقین المتقین لپاره وليحكم اهل الانجیل بما انزل الله فيه او انجیل والدین په سلو کې پاره سمانه چې الله تعالی په دغه انجیل کرا لېګلې دي دا. ومن لم يحكم بما انزل الله او سوچ فیصلہ ان کی پا کتاب مانے چل نارا لے گلے رہے فاولائک هم الفاسقون دا کسان دا اللہ تعالی باغیان اونا فرمان دی نو دا یواز ہے غیر ندی تم یہ جی. البتہ تفصیل تا واو رہے چو ولی نکے فیصلہ نو تا تفصیل واو رہے اس وانزلنا الیک الکتاب بالحق مورا ولی تا تا دا کتاب دا حکمت مطابق و مصدقا تصدیق ان کے رہے لما دا کتابو دا کتابونو بین یده جو دے کتاب نمخ کی دی او اگر چی مخ کی دے سدی من الکتاب چا دا اللہ تعالی کتابونو دی جنس کتاب دا اللہ تعالی تورات انجیل زبور صحف ابراہیم وغیرہ ومہیمنا علیہ او دا کتاب پا دے نورو تیرو کتابونو بانے نگران دے تیر کتابونو دا دے دا پارا چی عمل با پکے فیصلے با پکے او دا کتابم دا دے دا پارا دے چی فیصلے با پکے او دا کتاب یا دا تیر کتابونو نگران دے دا کتاب دا دے تیرو کتابونو سربراہ دے دا مشعل دا تیرو مشعلونو سردار دے ہم دا خبر پس کی کری دا دا پا وید کی دا وید پہ جانے کنا وید دا اندوانو دا کتاب میں دلتا دلتا حوالہ ور کر دا دا اندوانو پا کتاب پا دے وید کی لکلی دی وید کی چے تعریف دا اگنی دا پارا دے اگنی دا غی شروع دا دینا شروع سنگ چې د قرآن شروع د دینه شوې ده چې الحمد لله حمد د چا لپاره ده د الله لپاره ده نو هغه د وید شروع د دینه شوې ده چې حمد او تعریف د اغنی لپاره ده بیا په هغه کې رسته عبارت ده چې د اغنی چاته وایي اغنی چاته وایي ویره جی د اوسه پورې خو د اغنی پته نه ده لګېدلې چې اغنی چاته وایي خو یو وخت به راشي یو وخت به راشي که تا بیا غوښته خامخا زه به د هغه بله حواله هم راوړم یو وخت به راشي چی ریگستانی امت با دا دے مسئلے تحقیق شروع کی ریگستانی امت دا عرب و دا پیغمبر امت ریگستانی علاقہ کا مد عرب عرب و تا ریگستان ریگستانی امت با دا دے مسئلے تحقیق شروع کی چی دا اگنی دا چاہتو او اگر چی تحقیق کئی نو دا غی طریقہ بدائی اگر چی تحقیق کئی نو دا غی طریقہ بدائی چ سب سے بعد والی مشعل کو سب سے پہلی مشعل کے اوپر رکھنا پڑے گا اغیب د ٹولنا اخرنے رنا را والی او اغب د ٹولنا پا اولنے رنا بانی دا پاس کی دی اخرنے رنا برا والی محای منن دے نو دا اخرنے رنا دا دا اخرنے رنا چی دا برا والی او دا با پر ٹولنا پا اولنے رنا بانی دا پاس کی دی دے سمانا دا چې هغه کتاب چې د ټولو نه په آخر کې نازل دی هغه به په دې تیرو ټولو کتابونو باندې حاکم کی د هغې فیصله به په ټولو د پاسه کړي که په دې نورو کې کومه خبره ګډه وډه وه نو فیصله کوون کتاب به کمی وي آخرنی مشعل نو آخرنی مشعل به په دې نورو مشعلونو آخرنی رڼا به په دې نورو رڼاګانو باندې حاکمه کړي د دې فیصله به په دیو نافذه کړي نو پته به ولګي تبھی اگنی کا راز کھلے گا نو پتہ وہ لگی کہ اگنی چاہتا وہی نو قرآن دا فیصلہ اکڑا چی قرآن را گئے نو قرآن دا فیصلہ اکڑا چی اگنی دا پارا حمد دے اگنی سوک دے نو وہ حمد دا اللہ دا پارا دے نو حمد دا چا دا پارا وایا دا اللہ دا پارا وایا مہیمنن علیہ دا پا تیرو کتابونو کی دا لکھ لی دی چی دا قرآن فیصلہ کن کتاب دے دا دا فیصلہ پا تورات و پا انجیل و پا ارچا بانی دا پاس دے نفحكم بينهم فيسلك وردي بمنز كي بما انزل الله وبا سمان چ اللہ تعالی تا تر لی گلی دی ولا تتبع اهواهم تابداری مکو دی خواہشات عما جاءك من الحق جتے راز کہ ان کے دا حق نہ جتا ترا غلے لے اپ رے دے دا شمکوا او پیغمبر خدا سے نہ کہ ہوتا تو ما تو لکل جعلنا منکم شرعتا ومنهاجا دار یو دا پار پتا شکم مقرر کرے دا شرعتا یو لار یو طریقہ ومنهاجا او پورا وگدا غٹلار شرع منهاج یو شرع وڑلار او غٹلار څه مطلب دی مطلب دا دی چې ځینې احکام داسې دي چې د هغوی بل شانتی دي او ستا بل شانتی دي خو ځینې احکام داسې دي او ځینې مسائل داسې دي چې هر ټولو مشترک دي
نو دغه خبره په ذهن کې کېنوه چې یو ته دین وي او بل ته شریعت وي. د دین او د شریعت په منځ کې فرق دی. دین اصولو ته وي او شریعت فروعو ته وي. دین معنا اصول، توحید، رسالت، آخرت، دا اصول دی، دا اصول له ټولو انبیاو یو. شریعت په دې اصولو باندې د عمل کولو وقتی طریقې دي چې په دې اصولو باندې د دې اصولو په بنیاد باندې چې کوم قوانین او کوم ضابطه جوړه شوې وه، په تورات کې یو شانتې به وه، په انجیل کې به بل شانتې وه، په دې قرآن مجید کې به بل شانتې. په خبره تاسو ورسېدئ. نو دا دین او د شریعت فرق دی. دین د ټولو یو دی. د دې وجه نه په حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا انبیاء او رسول چې کوم دي که نه، دا د یو پلار بچی دي خو میندې مختلفې دي. د یو پلار بچی دي بنو العلات، دا د پلار یو دی، اصل یو دی، خو میندې مختلفې دي. او د میندو په وجه باندې څه مختلف کېږي؟ څه خویونه موینه لږ مونې خبرې فرق راځي. نو نسل او نسب خو یوي، نسل او نسب خو صحیح. نو دین یو دی، دین و نا واحد. دین د هر پیغمبر دغه یو دی، ښه، خو بعضې احکام فرعیه جدا جدا دي. اوس خبره مونږ ته دا ده، ته به وایې چې مونږ ته خو قرآن دا ویلي چې ان اقیم الدین، دین قائم کې. نو صرف دین به قائم کړو، هغه اصول به قائم کړو او شرایع به په ځای پرېږدي؟ مای نه، کنه. اوس د دین د قائمولو شکل هم هغه دی چې کوم د محمد صلی الله علیه وسلم په شریعت کې، او دینه پس خو بل شریعت نه راځي، کنه. نو چې بل شریعت نه راځي، نو اوس دا شریعت هم په دین کې شامل شو. ولې پکې شامل شو؟ مخکې خو د دین نه شریعت جدا و، ځکه چې هر پیغمبر به راته نو دین به په خپل ځای پروت او شرایع به بدلېده. اوس چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راغی، نو اوس څنګه چې دین نه بدلېږي، داسې څنګه نه بدلېږي؟ شرایع نه بدلېږي. نو اوس دا شریعت د دین حصه وګرځېده. نه چې اوس تا ته قرآن وایي چې دین قائم کړه، نو دې معنی دا ده چې دین په هغه شکل کې قائم کړه چې په کوم شکل کې محمد صلی الله علیه وسلم درته ویلی دی. په خبره پوهېږې که نه؟ دا د یوې یوې ورځې نقطې د یو دوره تفسیر په دې تا له پوره وي، خو که ته پرې پوهېږې په قدر باندې. خو قدر زر زرګر شنا صد، قدر عنبر عنبري، او قدر ګل بلبل شنا صد، قدر جوهر جوهري. په دې باندې پوه نه شي. په قدر خو هر څوک نه پوهېږي که نه؟ د هر څه په قدر یا د هر چا په قدر هر څوک چېرته پوهېږي؟ او چې څوک ځان به بې قدرو خواله ورولي، حاجي، نو بیا ور سره هغه بوډۍ څه کوي؟ حاجي، بوډۍ ته بیا مخو کې پرې کوي. نو یو به دا ده چې په قدر باندې به پوهېږي، او بل دا ده چې د هغه چا ته به ځان نه واله کوي چې ستا په قدر نه پوهېږي. پوه شوې که پوه نه شوې؟ دا مطلب شو. لکل جعلنا منکم شراطا ومنهاجا، دا هر یو لپاره موږ امت لپاره مقرر کړې ده وړه لاره او غټه لاره. نو شراطا د هغې معنی لاره او طریقه د ژوند ده. د چا تفصیلات زیات دي او د چا کم دي، چا دپاره یو شی جایز دی او بل شی ناجایز دی، وغیرہ وغیرہ. او منهاج معنی طریقه واضحه. مبرد وی الشرعت ابتداء الطریق، اول منهاج الطریق المستمر. شرعه دې ته وایي چې لار د کوم ځای نه شروع شي، انټرچینج چې دې ځای نه لکه او دې بلې ته ور واوړه، نو بیا دې مین روډ ته بیا څه وایي؟ دې ته بیا منهاج وایي. پوهېږې په خبره باندې که نه؟ د کوم ځای نه چې دا لار بدلېږي او شروع کېږي، وایي دې ته شرعه وایي. او چې بیا هغه لار روانه شروع شي، بیا ورته څه وایي؟ منهاج. الشرعه طریقا واضحا، دا او المنهاج هم دغه طریقې واضح یو شی دی. زاد المسير وكلاهما شيء واحد، لفي مخرب يوشي شرعة ومنهاج لا، يعني فدي أصول ما ندعمل كول لا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، وقد الله تعالى إرادة بيتاس بي يورد لگر زولي بي، يعني دا شريتون اختلاف بك يمنا بي. خدا ذكر الله تعالى وكل شيء داخل زماني سر أحكام بدلي كان زماني سر الله تعالى أحكام سكي. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، لكن نه دي بدل کړي، نه دي تاسو یو کړي په شرایعو کې، په اصولو کې خو یو یې، خو په شرایعو کې یو نه، په فروعو کې یو نه، ځکه چې ازمیمو ازمی دلته هم دا چل دی که نه؟ پرې شریعت کې زموږ پرې شریعت کې هم ډېر فروع دي، پرې فروع او فروج دي. ها، د دې شریعت فروع، یعنې د دې فروع او فروع هم دلته څه دي؟ مختلف دي. نو ليبلوكم که نه؟ د یو بل ګرېوان کې لاس اچوئ که څنګه چل کوئ؟ اختلاف په حدودو کې ساتئ که څنګه چل کوئ؟ چې مولانا مودودی مخې ته راشي، نو بس بیا د نه انصاف او عدل او هر څه هېرې، بیا مسلمانۍ اوسبرګي هر څه بیا د دیوال نه شاته میشته. فاستبقوا الخيرات، د یو بل نه په نیکو کې وړاندې شئ. الى الله مرجعکم، صرف الله ته ستاسو واپس د جمیعا د ټولو. فینبئکم بما کنتم فی تختلفون، تاسو به خبر کې په هغه څه کې تاسو پکې اختلاف کو. وان احکم بینهم بما انزل الله، او اے پیغمبر فیصله کوه د دې په منځ کې په کتاب چې تا ته الله را لېږلی دی، دغه حکمت او کتاب مطابق چې الله تعالی لېږلی دی. او الله تعالی څومره لېږلی دی؟ وانزلنا
انزل الله اليك الكتاب والحكمه وانزل اليك الكتاب والحكمه قران وسنه دوال نازل شوي ولا تتبع اهواءهم وتابداري مكو دديد خواهشات واحذرهم او خيار سيغا واحذرهم خيال كوا دس خيالكم اي يفتنوك تشرت ديوان لي عن بعض ما انزل الله اليك دزني اغسنا تش الله تعالى ترى لي غلي دي دتول نه خود نشي اړه ولي خود زين نه بري چرتا واري وي بچ دای دا یو خبره پکې فريدا د سیاست پکې مو وایا ايو بو ير دا جهاد پکې مو وایا نور رسمن بل بو دا سیاست حکومت پکې مو وایا دا نور د سرار سمن نو دشه بنه وي جمون زنم پکې مو وایا او روجم پکې مو وایا او حجم مو وایا او کلمې مو وایا او ګریم مو وایا او مسواک مو وایا نشه بنه وي وعن بعض ما انزل الله وده زيني بك ما هي خير ده نور ده سره منه واحذرهم او خيار سيغا ده سنه او خيار سيغا زان بچكوا زان بچكوا خيال كوا اي يفتنوك چرت خطا دينكي من اي يفتنوك وحذف ده من خد حرف ها ده ان ناسبنا مخي وشايع وكثير ده پخوا به پکې ده سوي پرې باسولي او کابلي او ها پرې کې بيدالي کې سمبټ او داو ان يفتنوك ده دين او خيار وسيغ دي چ ديوان لئي ان لا يفتنوك اي يدلوك ام بعد ما انزل الله اليك ده سنيا غنا چ الله تعالى تاتر لي گلي دي ها خيال کو وجه يا خبر ام نہ خا دي فان شي چرت کي فيا خبر کي خطا نكي طول خبرت نہ وي هو لگي فان تولوا كري خلق مخوالو فعلم پري من پوشان ما يريد الله ان يصيبهم ببعض ذنوبهم چ الله تعالى غوالي دي مصيبت ورسي دي جن گناون پوجا وجه او اغه جن او گناون نتيجه دای چ ديتا سن ملاويگي هدايت وان كثيرا من الناس لفاسقون او دير اكثريت دي انسانانو نه فنا فرمان دي نو دي اكثريت خبر ما منا كان اف حكم الجاهليه يبغون اي هدي دي جاهليه فيصل يغوالي جاهليه ستوي خد اسلام بمقابله کي چكم شير دا جاهليه دا اسلام په مقابله کې چې کوم شعر دا څه دی دا جاهلیت دی نو وایي یو جاهلیت قدیم دی او یو جاهلیت جدید دی نو یوازې جاهلیت هغه قدیم ته نه وایي هلته ورسره الله تعالی د اولا قید لګولی دی ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی پته ولګېده چې په دې جاهلیت کې ثانی او ثالث هم شته دا اټمي دور جاهلیت دا جاهلیت ثانیه دی دا جاهلیت جدیده دی تیر زمانې پورې دا جاهلیت اولا دا غیر سرات اس چلے یو بل جاهلیت را پیدا شوئے رہے جدے جاهلیت جدیدہ ہوئی جاهلیت دا تقسیم قرآن نمخی نے اشارہ کرے ہو چاہا اولا دے او ثانی پہ خلاف روان دے اس ان کے سوق دا قرآن او دا سنت پہ خلاف زینو دا جاهلان دا نظام دا سوشلزم او دا کمیونزم او دا قوم پرستے او دا امپیریالزم او دا سیکولرزم دا طول نظام دا جاهلیت جدیدہ دے دا جدید جاهلیت پوئے به پښتو کنه او په دې خو سره لګ بیان مخکې شوی اوس خو بیا خبره ختم ومن احسن من الله حکما لقوم یوقنون او څوک دی غوره د الله تعالی نه د فیصلې په لحاظ سره خدای قوم لپاره چې څوک په یقین کوي دا یقین یقین والا لپاره ښه فیصله د قرآن دا ده خو یقین والی مني یقین والا چې خبرې کوي مني نو فیصلې پې نه کوي فیصلې پې کولی نو د اسلامي نظام لپاره به کار کولی دا يا ايها الذين امنوا ايمان داروا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء دا خلق په پیسې لوي نه کې دا يهوديان مرګري دي دا څوک چې د اقامت دین د پاره جدوجهد نه کوي د اسلام د غلبې د پاره او د قران د حاکم کولو د پاره او په قران باندې د فیصلو د پاره جدوجهد نه کوي نو دا په حقیقت کې يهوديان او ایجنټان او د امریکایانو ایجنټان و دې پیژندې ایجنټان دا دا. يا أيها الذين آمنوا إيمان داروا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء من سي يهوديان ونصرانيان أولياء دوستان بعضهم أولياء وبعض ديزين دي وبل دوستان دي ومن يتولهم منكم أو چاچ ديز را دوستي وقل پتاسو كيف إنه منهم دي بياد آغي نيساب دي چه دي يهوديان ودوسي نداس دي دي يهوديان ونيساب دي وچه دي إسائيان ودوسي نداد او چه دي أمریکانيان ودوسي نداد أمریکانيان ونيساب دي وچه دي اندوان ودوسي نداد چا نيساب دي دي اندوان ونيساب دي ان الله لا يهدي القوم الظالمين بشك الله تعالى هدايت نكي ظالمان خلقتا مشدا خبر وشي كنا نتچ گوري دا خلق بو يار جيد دين اخ بیا بغیر کار نكي گين بیا کو امریکانيان خپا کو بیا بتن خاگان د کم زنه ورکو بیا به خراب شو نو دا ایتم بم دسه د پاره دیو دا دمر پوجیان دسه د پاره دیو دا دمر وسی اس مکه دسه د پاره دا دا دمر ډیمون او بجلی ګری دسه د پاره دیو دا دمر زراعتونه دسه د پاره دیو دا دمر وزارتونه دسه د پاره دیو دا دمر تحقیقاتونه دسه د پاره دیو دا غټ غټ تنخاګانې چالي دسه د دې د کورته ولې غیبی کنه
دا سر پر دا تنخواگان یلی دا فتر الذین فی قلوبهم مرضون تبین اگر کسان رضی داگی پزنو کی بیماری و منافقت دے بیماری دا یسارعون فیهم دی بمندی وی دا دی پا دوستے کی یسارعون رسی سروالی بروالی بگرزی فیهم پا دوستے دی یہودیانو عیسائیانو کی او یقولون دا سبوائی چک دوستی و نکنو نخشا انتو سیبنا دا ایرا یریگو چا منگتا با مصیبت راو رسی نو دا دی بیزتے نگت مصیبت بلشتا چزان تا حکمرانان وای او سلوٹو ناغی تا کوئے وی گے پا ہم برمان او اگے ورز او شپا نقضا کی خدا او دین ہے بس تا بوی چا دے غویانو تا شڑی مال گئی خود دے او یو زیو بل رازی آجی تا بوی چا بل جا ڈوڑی نمیلاوی کی سوا دے اسلام آباد دا جرا روان دی اسلام آباد او تاو تا سلوٹو ناکے نو دا دین اگر بیزتی بلشتا نگر مصیبت دا دین بلشتا یقولون وای نخشان تصیبنا دائرہ یریگو چھ منگتا بورسی کی غٹ مصیبتا فعص اللہ ویاتی بالفتح قریب دچے اللہ تعالی فتحرہ ولی او امر من عنده اد اللہ طرف نیوبل فیصلہ ہو کی فیصلی خو اختیار دا اللہ تعالی لے دا ضروری خوند دا غیر پر اسباب او سنخ نخانے دے معلوم فیصبحوا علی ما اسروا فی انفسهم نادمین او بگردی پا اسبانی چھ دی پٹکڑے اوپر ایک پل زرنو کی چاگا دا کفر مینوا على ما اسروا في انفسهم دي بوغرزي نادمين خپيمان پسو على ما پاغه محبت او پاغه کفر او پاغه منافقت او پاغه محبت د يهوديانو او پاغه منافقت او پاغه بي دينه اسروا في انفسهم چ پړکه پټ کړي وا پزړکه دنه د يهود محبت دي منافقت دي کفر دي په خله ذکر خبرې کوي چې نقش ان تصيبنا دائره يري ويقول الذين بابوا يعكسان امنوا ايمان راولين اها اولئك الذين يدعون دي اقسموا بالله تعالى ايمانهم كي قسمنا بقرا قال الله تعالى بني مضبوط قسمنا او سبب انهم لمعكم جداد مسلمانا سردي دست سردي حبطت اعمالهم عملنا برباد دي فاصبحوا خاسرين اوغرزت تاوانيان چكل الله تعالى فتح راولي نو دا هغه وخت نه به دی پیمانه شي چې دی به پیمانه شي نو دی خلکو خو پیژندلې دي نو مؤمنان به یو بل ته وایي ګوره ورته دا هغه خلک دي چې دی وایي چې نقشان تصیبنا دائره نو مسلمانان یو خو هسې که نه یری دا هغه کسان دي چې دی به قسمونه خوړل چې موږ د مسلمانانو ملګري دي خو همیشه دپاره خپله زور چې دی هغه د کفر په تله کې ورچولی دی او د دې بهترین مصداق هغه دلته ابن جوزی وایي لما قتلت قریظه چ بنو قریظه وجلی شو کنه بنو قریظه الله برست راضی ان شاء الله چکلا غزوه احزاب کی براش سوره احزاب چکلا قریظه وجلی شو ټول ځوانان چې سمره ول لا سنه ولا شاته وتر الله یو شپه ولا کنده وکنه استو سرونه تی وای نو لم یتق احد من المنافقین ستر ما فی نفسه متا منافقان په دې باندې قادر نشو چې پزړه کې دنه د کفر سره کومه مینا د چا پټه پاتې کی هغه مینه پټه پاتې کنه نکړې شو نو امینه اخ نفجعلوا يقولون نو شباب اگر زیدو خپې به فزان په راخ کلی او یو بل ته 400 قصدو فی ليله سلور سو په یوش پک لاو کو سلور سو کسان او په یوش پک مړ کو نو دا شی بهدا سپینه به خو دلې غلی غلی بل سلور سو کسان او په یوش پک مړ کو وګورو دا چا مړ کو دا نبی صلی الله علیه وسلم مسلمانانو جوانانو ته ویل شي چل پیز دک لاس به ولا تړلی والا کان ته به شابه به وهای ته سرونه دا چل نش دک په یګه په خبره باندې کنه دا سوقو دا يهوديان او دې په وسم خپه دي هغه منافقان دا مطلب دې فاصبحوا خاسرین تباش یا ایها الذين امنوا ایماندارو په ایمان کې خدا کارونه دینو اوس چې د ایمان خبره فیصله دې کړې نو خیر دې نن پکې بیا سوچ وکړه کنه کدا چل پکې نه کنه واپس شکه نه حاجی اندو توب هم ډیر شه دی اندوان لگ دی نو ته په اندوانو کې شامل شه يهوديان هم ډیر دی هغه ته ور شه عیسایان هم ډیر دی کمیونست هم ډیر دی بل څه دنیا دا بل طرف ته لاړ شه خو دا اوس نه خبره واوره چې ګوره په اسلام کې دا کارونه شته ځکه خو پسې رسته وایي چې خلک بدنه واپس کیږي ګوره په دې طریقه چې ته چې وته دا ویلې اواز په تاسو کول او ټکه ټکه باندې کار نه کیږي حاجی دا کار به پکې می غزاګانې به جهادونه به سلور سو به کله کله په یوش په وجل غواړي سبا ته به پرې خودم نه غواړي نو بیا دا کار به اسلامي حکومت کوي ته به نه کوي خو اسلامي حکومت خو به تر اولی کنه نو دا ټول کارونه به کوي
یا ایها الذين امنوا ایماندارو من يرتد منكم عن دينه دا کار نبی علیہ السلام مکہ کې خونه کړې او مدینه کې کړې. مدینه کې چې دا کار کوي حکومت د چاو آجی دا کار چې مدینه کې کوي شپږم کال باندې حکومت تل د چاو او د نبی علیہ السلام دا خو بعضې اسې نه پوهېږي نه وایي حکومت یې نه و راغلی چې نه و راغلی نو دا کارونه د حکومت نه دي دا فیصلې د حکومت کار نه دی نو دا چا کولی آجی یا ایها الذین آمنوا ایماندارو من یرتد منکم عن دینه څوک چې واپس شي په تاسو کې د خپل دین نه نو پروا یې مه ساتئ مینتونه ورته مه کوئ د ده په کوپړی باندې دا اسلام نه دی پروته چې د سر وسنډه او اسلام به را ولویږي پرېږدئ ځي دې چېرته ځي هلته دې ځي فسوف یأتی اللہ بقوم یقینا اللہ تعالی به نور خلق را پیدا کی هغه خلق به داسې چې یحبهم یحبونه د الله به ورسره مینه او د دوی به د الله صلی الله سره مینه وي عزلة علی المؤمنین کمزوری به د مؤمنانو په مقابله کې عزة علی الکافرین او سخت به د کافرانو په مقابله کې قوت او طاقت به ټول د چا خلاف صرف کوي د کافرانو په مقابله کې او څه کار به کوي یجاهدون فی سبیل الله جهاد بکی د الله د دین د غلبې لپاره ولا یخافون لومة لائم او نه به یریږي د ملامت یا د ملامت کوونکو نه پروپیګنډو پروا به نه ساتي خلک به فدانه سرمنو اسمان غړوي خدای به وایي چې زما نه زه د ایمان پیژن اج په خپله لار به روان ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء دا ایمان او دا جهاد او دا الله تعالی د دین د غلبې لپاره جد جهد چې دی فضل الله دا د الله تعالی فضل له او یوتیه من یشاء ورکی هغه چاته چې دا غیر اراده شي نو دی وی زبم تی غواړم نو ما تی ته غواړه والله واسع علیم الله تعالی فراخ قدرت والا دی ارچا له ورکولې شي وعلیم پوی دی په نیتونو باندې نو نیت ته ګوري نو کې دی چې تعالی د در نه لکه د شتان نیت بخنه ای یو چا نیت خیر غلبې ورک اس دے دپارا طریقہ دار ہے دوستی پر اچھا سر کے نو دسے بنوے چھ ہمارے تین اصول خدا پرستی انسان دوستی ہر انسان دوستے نہیں شوق بدوستی کے چا سر بدوستی کے انما ولیکم اللہ و رسولہ بے شک استاس دوست کو اللہ دے او پیغمبر دے والذین آمنوا کسان چی ایماندار دی او کم ایماندار بل ماذا بے عمل فاسقان نا الذين اغيمان دار يقيمون الصلاه چ من قائمين ويؤتون الزكاه او زکات ورکي وهم راكعون او دي الله تعالى فیصله تاجزي کوي ومن يتول الله ورسوله او چاجه الله سره دوستي وکړو د پیغمبر سره والذين امنوا د اغيمان دار سره چې داسې کوي نه پکې دي چا اطاعت شعار ایمان دار نو فاولائك حزب الله دا بيد الله تعالى دل دا او ان حزب الله هم الغالبون دا الله تعالى دل بغالب رازي دا الله تعالى دل بسرازي غالب برازي وش حزب الله دا دل نم دا دا الله حزب الله نم كي دا نطب غالب كي نو دا دي معنى دا ندا دا دي معنى دا چه كار دا كي نم بيا حزب الله يو يا بني ضروري نه ده چې هر حزب الله دې خامخا د ایمانداري او ضروري نه ده د ایماندارو د ډلې نوم دې خامخا حزب الله ادے مانا دا لغوی مانا مراد دا دا اصطلاحی نم مراد نہ دے کہ حزب اللہ نم زان لکی را پا دی نمونو کی چلنا دے ایلا دا نم دا تاوی کی را تاوی سوک زان لے یو نم دے سوک زان لے علا کوئی دا نم پا کرا گل لے نمائی نم خود عبداللہ ام عبداللہ ہو ادا آقا آبائی دا زوی سنمو ہاں جی ہاں جی بیتا دا حال تا یو کسو کنا بی عبداللہ بین آبائی ہاں جی دا دا آبائی زوی دا غسنم عبداللہ نو آقا عبداللہ ہو دا اللہ تعالی لیر خوخی نو دا غی خوخو نو دومره کم اخلاط او چې په دې نه پوهېداته په دې خو ځان پوهوه کنه یا ایها الذین آمنوا ایماندارو لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هدوا ولعبا منی شي هغه کسان چې هغې نیولې دی د ستاسو دین لرا هزوا خندا ولعبا او ټوقې من الذین اوتوا الکتاب دا کسان نه چې ته کتاب ورکړی شوی دی من قبلکم ستاسو نه مخکې هغې دې دین ته ټوقې وایي والکفار او منی شي کافرانو لرا اولیاء دوستان دا اهل کتاب او دا کافرانو نسمنی سے زکر دیس تاسو پا دین پوری خندا کئی واتقوا اللہ او یرگی دا اللہ نا ان کنتم مومنین کتاسی مانداری و اذا نا دیتم من الصلاة اتخذوها حزوا و لعبا او چکل تاسو آوازو کیا دا مانزد پارا بانگو آئے نو اتخذوها نو دینی سے دا غیبان درا حزوا توقی و لعبا او لوبی پا مانز پوری تو دا مانز پیخی کئی دا بانگو دا بانگ سکی ورہ بانگ دا قرآن نصابت سو نا دیتو مل الصلات د دنیا پر قومونو کی گرزے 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 نو دا خلق د عبادت د پاره سکی عیسایان سکی ټلای وی ټلای ټنګ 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 او ہندوان سکی ا گینلای ال ته پاره مندر کې جوړن کړی ا گینلای سره کړنګ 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 ا گینلای پیژنې تاسو ته سوای
گنگڑے ہوتا ہوئی کہاں سکاٹ گونے گنگڑے نو آگا دیسے راون کرے نو آگا دیسے ہوئی آگا مندر تراشی نو دیسے شپک گنگڑی راسی تا سوچتا لی دلی دینا ہاں جی ما کتلی دی آگا مندر تراشی کہنا نو بس یو کلنگ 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 آگا دیتا دسے طول بانی اللہ سنو نو کلنگا شروع شی اللہ کرا فی اللہ کا مندر تا عبادت لہ نو دس سلی تس طریقہ نا تالی واو گنگڑی کلنگا وا دا اسلام طریقہ سدا نو بانگ دے بانگ کی سری اللہ اکبر اللہ تعالیٰ خو نہ دا عرب ہو دے نہ دا جم دے خدا ہر چارے ہو دے ٹول کائنات و خالق اللہ اکبر اللہ اکبر بے اشہد اللہ الہ الا اللہ دا اللہ نہ بغیر بل خدے نشت بے اشہد ان محمد الرسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ تعالیٰ پیغمبر دے سمرا خوگی خوگی خبر دے بے حی علی الصلاة منزل رازی کن حی علی الفلاح کامیابی زیل رازی کن الصلاة خیر من النوم خوبون پری دے کن دا منزل بخش منز خود خوب نخرے کن بیا الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله دی تا گونا پویش پا خبر باندی چی دا آغ جزائر شرق الهند اندونیشیا و دا آغ اخیرنی جزائر و دا حد نا دا مسلمانان و ملکون نا دا سار الله اکبر شروع شی الله اکبر شروع اسے سوچ کوا دیتا دا از مکہ دا سے گول لکنہ دا سے رازہ دا سے نو چی دا دی جن شروع شی دا سے پا وسیع پیمانہ بانی الله اکبر شروع شی نو بیا دیسے رو رازی برازی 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 ہندوستان تا برازی پویشی پا بنگلہ دیش برازی دیسے برازی بیا دیسے با آخ خواب بیا دی چین و ترکستان او دی کاشغر او دی علاقو تا بزی دیسے با بیا آغا دکن او دی طرف اونو تا بزی دیسے برا روانی دلتا مونگ لرا رسی کنن و آلتا با بیا ماس پخین شوی پا خبر پویے گی یا مونگ تا نجی سعود مونگ لبرا ہو رسی پاکستان دیسے پس ایران تا زی و عراق تا زی دیسے پس سعودی تا زی سعودی نجی ورا خواکی گی و مصر تا رسی کنن نمونگ برا سی فرزو کچی آلتا بس شوی بیا ماسپخین شی ماسپخین پورے خدا وازونه آلتا نه روان نه ماسپخین نه بعد بیا دا غزینه د بانک شروع بیا آلتا بل بانک شروع شو او دلته د ماسپخین دا خبره لا ختم نه ده آلتا لا مغرب ته برتانیه ته مراکو ته امریکای ته کناډا ته لا رسیدل نه ده مکسیکو ته لا رسیدل نه ده آلتا چې بیا رسیدل ته بیا شروع شوی یعنی په دې سلیریش غن بیا به ماسپخینی بیا به مازیګری بیا به ماخامی بیا به ماسوتنی په دې سلیریش غنټه کې و یو سیکنډ داسې نه چې د کره ارض پا دی فضا که با دا لا اله الا اللہ او دا محمد رسول اللہ آواز نو چتیگی زید بل دین دی را تسوک دسی او خیزا چه پا دی کره ارض که پا دی زمکا که یو منت دا سی نی تیر شوه چه پا اگه یو منت که چر تا دا زمکی دا یو گوٹ نچر تا دا یو زمکی دا یو طرف نچر تا دا اللہ اکبر آوازو پا سلیرش گنٹے که سوا دا دی پینزو منزونو دا ترتیب اللہ تعالی خود علیمم بکل شیع پینزو منزونه دی پا دی پینزو منزونه دا پار بانگونه دی او دا اسلام وله دی وله دی کم زین خبر راغلی دی او کم زین ترسی دلی دی که دا چای وسترگ جعلی و بلی خان دی خدا سی بکی دا بایی بل یو و دی خیعی عیسایان دی وخی عیسایان دیر زیاد دعوه که چه مونگ دیر جو پا دنیا کی نو عیسایان دی وخی چه دا عیسی علیه صلی اللہ علیه سلام دا نوم د کم کم زین رو چتی که زتا وی دی اتوار روز بکل رازی او پادری کا که برازی و سو گون گون بکی و بیا بزی گنتنی ما بیو خبر بختمه بس باقی پدې ټول هفته کې بسی چلی پدې ټول هفته کې بسی چلی هیڅ چل بم نه بیا دا روزه را دی ته ګورئ پوهیږي په خبره باندې نو سلیریش غنټې و مسلسل د الله تعالی لوی او د محمد صلی الله علیه وسلم د نبوت اعلان دا سه لمحه به نه دا سه سیکنډ به نه چې د ځمکه نه دا بره نه ځي پوهیږي په پښتو باندې دا ټول کائنات او د ځمکه او اسمانونه په ګواه دي دا باندې ها دا اذان دی نو دا د اسلام دومره لوی خوبی ده دا د اسلام دومره لوی عظمت ده په دې ګی گزره دور کې په دې بیکار او لویدلی دور کې ته دا خبره ویلی شي چې د دې کائناتو د دې ځمکې نه صرف یو آواز د الله اکبر آواز دی هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت او د پیغمبرۍ او د رسالت آواز دی بل څوک دې ثابت کړي چینیان دې ثابت کړي یهودیان دې ثابت کړي پوهیږي په خبره باندې او بیا دې نه علاوه باقي نو باقي ټولې خبرې خو دلته نه د بان خبره ده ځکه کنی نو ماته یهودیان و خیر دی مسلسل 24 گھنٹے کم عبادت مستقل روان دے زما د دین خو عبادت مستقل روان دے په مخ خلق د کعبه نه تاوی په سلیریش گھنٹے کې راته سو کیو سیکنډ و خی چې یا ته چاپیره مز نه کیږي او یا ته طواف نه کیږي زه درته و خی سو نشتا د یهودیانو د عبادت کومه مستقله طریقه روانه ده د یهودی د عیسایانو کومه مستقله طریقه روانه ستا کم زیره مرکز شو دغه نه خلق تاویږي نو دا خو د اسلام خوبی دی پوهیږي په خبره دا استاد زړه غټی د زمري امر زړه دل درکای چې زه دومره بیکار نه مې پرې بیکار دا ورکې مزه بیکار نه مې دومره دا بل خبره ده چې څه بیکار توپ دی نو زما د عمل د وجه نه دی زما د اجتماعي نظام د وجه نه دی زما حکمرانان بی دین دي پوهیږي په خبره خو اسلام خود سي دین نه دی کنه
نہ گٹھ نو دین ہونا دے ادے وجہ مولانا مودودی خبر ہے اسلام کے سے پٹا پنا خبر نشتا اسلام ارا خبر پڑا گا اس انڈر گراؤنڈ تنظیم نشتا اس زیر زمین سرگرمیاں نشتا زیر زمین سرگرمی تو کم جتتے خبر ہے کہ خبر ڈا گا کوا پچھلا مانے وایا دا اللہ اکبر بانگ بسو کوئی میں بانگ بانگ سو کوئی چاہ آواز رٹھو نے اچھے تھی حضرت بلال تیویتی ہوا آیا ابن عبد ربی ہی خوب لی دلیو نبی علیہ السلام میں بانگ بدا بلال ویزا کہ چفا انہو اندہ سوتا من کر دا آواز تانا کرتے پا اچھت زیبانے با بانگ وائے اور دا چگہ با پٹول دنیا کی خوری ہی نبی علیہ السلام بچی پا باندھا کہ پی جماعت کے با بانگ اوشو کنا نو اتخذوها حزوا ولعبا پا دی مدینہ کے او سڑے ہو کنا چی آگا باوی چی معزن با بانگو کو آگا باوی اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو اگر ظالم باوی حرق الكاذب دا دروغ جن دے خودے وسوزی نو اللہ تعالی دوا قبول اکرا دروغ جن خودے ہو نو یو دلی پا خپل کور کی ناسو پا کٹی وورو لگی دا پا کٹی وورو لگی دا نو ارمانی پورا شو حرق الكاذب وی دروغ جن دے وسوزی نو اللہ تعالی وی زخد او بسوزی نو یو دی سوزی دا مطلب شو کم سڑی چی پا اگا یورپی ملک کم یو دے اگا مرداران چی پکی دی ڈنمارک اور ڈنمارک کے چی اگا کم بدبخت دا پیغمبر علیہ السلام پا حق کسی خبری کڑے وی او خاکی جوڑی کڑے وی نو دنن دو درے کالا مخ کی سعودی حکومت اگے بیان راغلے دلتا میں اپنے مشرق کی اداریہ لستے ہو نو اگے لکھلی چی اپا خپل کٹ کے پا ڈنمارک کے پا خپل بستر کے پروتو دا شپے پا کور کے داغا پا دے بستر و پا دے داغے اور لگے دلے پا دے بڑ بانے پا دے بانے اور لگے دلے اس لئے پا کسر او دا ڈنمارک حکومت بیا باقیدہ تحقیقات تو کل چی دا اور دا کم زین لگے دلے نو اگے وی چی دا بہر نن دے راغلے دا دے کٹ نا اور لگے دلے بس دے کٹ نا سن لگے دلے دا با اللہ تعالیٰ تا پتی بات نور خبر اگلی کین حرقل کاذب حرقل او زمان دا پاکستان اخباراتو دا خبر دوم را ہائلائٹ کردی نو ما صرف پا مشرق کی لستے ہو باقی نور پا کار دے پا دے غٹو غٹو سرخوی بانی ویلی وی پوئی گی چھے مسلمانان خو پی غیرت ہو نکو خو اللہ تعالیٰ پا پیغمبر بانی پا خپل غیرت کئی خوا پوئی شی مسلمانان خو دا غدی چی پا کرون ہو دیا و کٹ اسی مونو خجی ذالک بے انہم قوم اللہ یاقلون دا پا دے ودا سے قوم بے چید عقل نکارنا لی قل ورطو یا اہل کتاب اے کتاب والو ہم تلقیمون مننا ولی تاسو بد نگنے دا مونگنا تاسو نفرت نکوے دا مونگنا تاسو عیب نگنے پا مونکے اللہ مگر دا خبرہ ان آمننا باللہ چمونگ ایمان روڑے دے پا اللہ بانے زمون گناہ دا دا ہل تنقیمون مننا تاسو بد نگنے دا مونگنا تاسو گناہ نگنے دا مونگا مگر دا خبرہ چی آمننا باللہ مونگ پا اللہ بانے ایمان روڑے دے او نن سړی نن زبرګ په صحابي ایمان راوړل دی او یا چې په استاد او په شیخ ایمان راوړل دی په صحابي باندې به ایمان راوړل یا صحابه باندې سره محبت خود ایمان هي سره خود الله نه مخې لکه رستو ده او د پیغمبر نه مخې لکه رستو ده نه دی وی الله او پیغمبر به خود ما په دې ایمان آمنا بالله من اولنا ایمان پا اللہ را ولده وما انزل ایلینا وما سمعی نادر شویدی منتا وما انزل من قبل وما سمعی نادر شویدی نمخی وانا اکثر کم فاسقون او پا دی وجه تاسو منگا بد گنه جتا سو که اکثر خلق نا فرمانه دی قل ورطو ویا حل اونم بیکم بشر من ذالکا ولی خبر کم تاسو پارا سمعنی چار دینام دیر جاتنا کار خبر دستاسو دا پارا شر من ذالکا من سر دی بد دی کنا دا دینا یو خبر توخم چا پتا نورم بدو لگی بشر من ذالکا معنی پتا بڑی را بدو لگی اغسو دا مسوبتن عند الله ده الله تعالی پله ده الله تعالی ده طرف نه ده بدلی په لحاظ ډیر زیات بد ده هغه دار چې من لعنه الله هغه پیجنې چې الله تعالی پله نه تکړی دي وغضب علیه او هغه سړی نه خبره ده قوم نه خبره چې الله تعالی ته په غضب ده وجعل منهم القردة والخنازير او دای خلقونه خبرې چې الله تعالی ته شادوګان او خنجران جوړ کړی دي وعبد الطاغوت او هغه پیجنې چې چا د طاغوت بندګی کړې ده سوق دي و ادا ده نه خنی چې کوم دي ده سوق دي دا خسته شکلونه وای دا تاسو یی کنه دا څوک دی دا دغه یهودیان دی ته خو په دې معنی مونږ باندې غصه چې مونږ په الله ایمان ولې لرو خو زه در دې نه یو بله خبره کوم چې هغه ستا لپاره ډیره د خفګان دا هغه داره چې ستا تاریخ دار دی ستا تاریخ دار دی یهودی ته وایي ستا تاریخ دار په دې وختو پوه شوې کنه په دې آیت
اولئک شر مکانا دا کارونه چې پچا کړي دا ډیر ناکار دي مرت مقام او مرتبه په لحاظ سره و ضل عن سواء السبیل او ډیر خطا دي د مند سمې لارې نه و اذا جاءوکم قالوا آمنا چې کله ستاسو خوا ته راشي نو موږ ایماندار یو دا په کې منافقان دي وقد دخلوا بالکفر او ستا خوا ته راغلي د کفر سره غونډارې ور سره یې د کفر و هم قد خرجوا به او چې ستا د خوا نه وځي نو ما غونډارې ور سره یې غونډارې والی دي وقد دخلوا بالكفر او راغلی دستا خوالا سره د کفر د غونډارینا وهم قد خرجوا به او دی اوته سره د کفر د دغه غونډارینا ایس ور پورې ونن خطا سلا ویل عالم سوداګر دی او تشوړی تشراو اصل اړه ورا وقد دخلوا بالكفر او دی استا خوال ران نه وتی او کفر ور سره او پترخ کې د کفر غونډارې نیولے وهم قد خرجوا به او د پیغمبر د مجلس نه وته او اسم ور پورې ونن خطا نو ما تشاو دا ما کار ته دا ما د مجلس نه چوجي سبب پورې ون خل دا پیغمبر مجلس له دراله چې وته به نو سبب پورې نه ون خطي زګه دې سیز د کول د پار راغلی نو وهم قد خرجوا به او دی وتل سره د غونډاري د کوپر نه د کوپر غونډار د غونډار په کې ځان وایو کوپر غونډار دې د غونډار تشبیهن په کې وایو نور کوپر دې کنه کوپر څه شه دې خدای د غشان غونډار دې کنه ولې د غشانو غونډارې نه دی بل څه شی دی دا مطلب دی وهم قد خرجوا به والله اعلم بما كانوا يكتمون والله تعالی ته پته ده چې کوم غونډارې دی پټ ساتلې دی نه غونډارې په ترخ کې پټ نیولې دی بما كانوا يكتمون هغه په ترخ کې پټ نیولې والله اعلم والله تعالی ته پته ده بما دا غونډارې د کوپر کانو یکتمون چې دې ځان سره پترخ کې نیولې ده نو ته کې ولټه تلاشي والی ته پکې نشې معلومه ولې دا نه په جوړ کې دی اپریشن ځان لکړې ده دن نه پرې ترخ کې سو کې ویني وترى كثيرا منهم او تبين دير پدې يهوديان کې او پدې منافقانو کې او سارعون في الاسم والعدوان چې دیو بل نم مخ کې کې د ګنا په کارونو کې او د زیاتی په کارونو کې واکلهم السحت او د ناروا او په خوراک کې د ګنا په خوراک کې سحت سوتم وي او ناروا ته لبئس ما كانوا يعملون ډیر بد دی هغه شی چې دی کوم عمل کوي نو چې دا عمل کوي نو دې سره خو زبرګان دي خو زم د پارټي د زبرګانو پارټي ده نو د زبرګان ته ولې نه منی کوي قران ته خو پته ده کنه الله تعالی ته خو د مخې نه پته ده چې د زبرګان یو ډله به په یو وخت روانه وي او د هغې هغه زبرګان به وایي چې ګوره نهی عن المنکر به نه کوئ وایي معروف کی بات کی جائے اور منکر کو نه چھیڑا جائے دا دې پکې لیدلی دي هاجي که دې نه لیدلی دا پکې وګوره چرته کنه په مولانا صاحب یو مولانا صاحب دی خیر دی نوم به نالم وایي په هغه باندې په خوب کې دا نقطه منکشفه شوه په خوب کې چې ګوره معروف کی بات کی جائے اور منکر کو نه چھیڑا جائے نه یعنی منکر به نه کوي ما خا دا قرآن ویلی وو که نه چې د عوام به منکرات کوي خو د مولیانو به پالیسي دایي چې دی به د منکر نه منع کول نه کوي دا خبره په دې قرآن کې وه لولا ینهاهم الربانیون دا چې ځان ته الله والله وایي نو دی ولې نه منع کوي وایي ځکه یې نه منع کوي چې نه منع کول دا نهی عن المنکر نه احتراز کول دا ردي پالیسي ده دا ردي څه ده قرآن نه بیانول پالیسي ده نهی عن المنکر نه انکار کول او نه کول دا یې پالیسي ده پوهېږي په خبره کنه دا خو پالیسي دي کنه دا منشور ادارې پارټۍ کنه ادارې پارټۍ ځان نه ځان له صحیح لولا ینهاهم او دومره دلته صرف نهی راغلی په دې یو ځل درته ما بحث کړی دلته صرف نهی راغلی ده امر پکې نشته پته ولګه ده چې دا نهی د امر نه ډېره زیاته ضروري ده لولا او دا پالیسي د یهودیانو وه نو دا نن زاغې د شاګردانو ده لولا ینهاهم الربانیون ولې نه منې کوي دی لرا الربانیون هغه الله والا چې ځان ته وایي هغه ولې نه منې کوي والاحبار او چې وایي موږ سره غټ غټ مولیان دي دا غټ غټې پکې چې والي او دا غټ غټ داسې درانه چې راځي نو ته به وایي چې داسې زلزله راغله ځنګل ټول لخېږي پخوا چې بې وی هغه وایي دا دیو چې را روان موږ چې واړو دا کیسې به کولې که نه وایي هلکه وایي دیو روان او دا ځنګل ټول لقېده نو موږ وایي چې دا څنګه دا ځنګل زلزله به راغله داسې به قدم درون درونې خولې لولا ينهاهم الربانيون دی وی چې په مونږ کې الله والا خلق دے د دنیا سره سکار نشتا او دا کې او دا کې او د سیس برګان دی غټ غټ مولیان په مونږ کې موجود دي نو د دې غټ غټ مولیان او د دې غټ غټ پیرانو او د سبرګانو کار دانو چې دا خلک ګناه کوي چې دې ته منی کړی وي لولا ينهاهم الربانيون ولنا منی کوي دی لرا الربانيون اغه کسان چې اغه ځان ته د الله تعالی الله والا وای ول احبار او چې ځان ته لوی لوی مولیان وای د سنه ورینه منی کوي ان قولهم الاسما د دې د ګنا د بیانانه او اکلهم السحت او د دې د خوراک د دروغونه ابن جریر تبری وای
وكان العلماء يقولون فخوانا علماء دش خبره كولي علماء بداش خبره كولي ليس ما في القرآن آية أشد توبيخا للعلماء من هذه الآية فقرآن مجيد كده دي ندير جات سخ آيات دا علماء دا پارا بل نشتا علماء دا رتن دا پارا دا دي ندير سخ آيات بل نشتا چه تا الله والا و عالم بي ندا خلق دا نارواونا ولی نبند بي ده ده دازی مداری ده او که ده کارتا نکنه تو بیاده سمره تو ده کم مرض علاجی بیا تو بیاده کم مرض علاجی ولا اخوف عليهم منها او نده دین ادیر جاد ده یری آیت بلشت ده علماء ده پارا او کار نکی آقی پالیسی ده چنده کی پالیسی ده وی نه حیرن منکر منکر کی بات نکی جا منکر کو نه چھیڑا جا لبئس ما كانوا يصنعون دا ډیر بدکار کوي ګوره د یعملون او د یصنعون په منځ کې ډیر فرق دی یعملون دې ته وایي چې بس نه کوي ما لبئس ما كانوا يصنعون یصنعون معنا دا ده چې دا د ده پوره پالیسي ده صنع دې ته وایي چې ښه اراده تن او د سوچ او د منصوبې تحت سړی یو کار کوي نو قرآن ده دا اشاره وکړه چې دا منکر نه دا نه نه کول دا ردی پیرانو د زبرګانو د الله والا چې ځان ته وایي دا ردی پالیسی ده دا داسې وختي غوندې کار نه دی چې دلته یې کوي ولته یې نه کوي ولته یې کوي ولته یې نه کوي نه دا ردی جامع بین الاقوامي پالیسی ده په دې پښتو پوهېږي که نه او که نور تفصیل یې درته کوم نو بس دا عمره پوره د دې اشاراتو په دې باندې پوره نور تفصیلاتو باندې پوهېږه بیا ځان نه سوچ کوه پرې غور کوه کتابونه ګوره مطالعه کوه خواو شاته ګوره پوهېږي غوږونه دې کولاو ساته بوجي موجي پکې مږده یو خوا ګوره بل خوا ګوره چې خلک څه کوي وقالت اليهود يد الله مغلوله او يهوديان دا وایي چې د الله تعالی لاس تړلي شوي دي غلت ایدیهم دی لاسونه تړلي شوي دي د خیر نه دی شومان دي ولعنو بما قالو او دی په لعنت دي د خپلې وینا په وجه خیر دی که عقیدې نه خو خبره د لعنت وکړه بل یداه مبسوطتان بلکې دواړه لاسونه د الله تعالی فراخه دي ينفق کیف یشاء چې خرج کوي چې څنګه د الله تعالی اراده څنګه د الله تعالی اراده شي یهودیان وایي د الله تعالی لاس تړلي شوي دي کله کله یو ځل دا چاته یهودیان تسقات رسیدلی او غرناطي وایي الغرناطي التسهيل ابو القاسم الغرناطي هغه وایي اصابتهم سنه چرته به ورته څه لوږه رسېدلې وه نو فقالو هذه الكلمه الشنيعه او عام طور باندې به دا په هغه وخت کې وایي چې کله به ته چنده غوښتی کېده ځینې خلک وایي مونږ چندې نه غواړو که نه ما ته پته ده چې یهودیان د پخوانه د چندو مخالف دي پوهېږي په خبره باندې که نه او پیغمبر د پخوانه څه غواړي انفاق پیغمبر پخوانه وایي راوړئ انفقو الله وایي انفقو خرچو کې خرچو کې او یهودیان د پخوانه مخالف دي نن هم دا طریقه ده خلک په دې فخر کوي مونږ یې نه غواړو ما خه ما ته خو پته نه وایي خو دا نه هم در پکې ده دا نه هم در پکې ده هاجي ځکه چې الله تعالی وایي انفقو من ذا الذي يقرض الله دا اعتراض دا چې الله چندې غواړي دا اعتراض الله تعالی چا کړی چې الله غریب دی مونږ مال دا یهودیان نه وکړي چې الله تعالی وایي من ذا الذي يقرض الله نو دی وګورو ته ان الله فقير ونحن اغنياء الله تعالی زموږ نه چندې غواړي مونږ د چانه نه غواړو نن هم داسې خلق دی چې هغه وایي مونږ نه غواړو ما خدا د یهودیانو خبره داسې نسلن در نسلن دا روانه ده الله غواړي پیغمبر غواړي دی وایي زه نه غواړم ما پېژندلی یې خو دا مې بله نه خبره وایي ګل د کدو ګل دی چې یو ته شو کوم لاندې ته بل بې شمېر نو دې یهودیانو یو ځل دا خبره وکړه غلت ایدیهم الله تعالی وی د دې لاسونه غل الید وبسطها د لاس تړل او د لاس خورول د دې لغوي معنا مراد نه ده وی مجاز عن البخل والجود د لاس تړل د دې معنا شومتوب او د لاس فراخه کول د دې معنا سخاوت دا کشاف وی او دا تفسیر کبیر امام رازی وی او دا د هغه چا دپاره م وایي چې د سړي اډو لاس شته نه خو خرچه ډېره کوي د سړي لاس شته نه او خرچه څه کوي ډېره کوي نو ده ته وایي هلکه رده لاس ډېر فراخه دي نو ته ورته دا نه وایي دا خو لاس درسره شته او وایي بې وقوفه د دې معنا دا نه ده دا لاس نه یاد دی ولې داسې ته څوک لیدلی دی چې د هغې لاس تړلي شوي قرآن چې وي غلت ایدیهم نو دا خیریم دی او دا بیان دی د دې لاس تړلي شوي دي د یهودیانو لاس رښتیا سره تړلي شوي دي په خبره باندې پوه نه شوې خلک چې وایي د فلانکي سړي لاس ډېر اوږده دي مونږ چې په پښتو کې وایو د فلانکي سړي لاس ډېر زیات اوږده دي دې څه معنی دا لاس اوږده دي نه نه وایي تعلقات ډېر وسیع لرې پورې دي هلته هم خلک پېژني هلته هم خلک په اعتماد کوي هغه ځای کې هم داسې خلک شته چې ورته ووایي نو دا کار وکړه نو کوي خو هر شی وایي لاس ډېر اوږده دي داسې وایي که نه وایي
نو دا محاوره په عربی ژبه کې هم ده او دا دلته او بل یداه مبسوطتان نو دا هم د هغې محاورې مطابق چې د الله تعالی دواړه لاسونه فراخه دي او د الله تعالی داسې لاسونه دي څنګه زموږ دي نو الله تعالی مخلوق دی چې ته د لاس تصور کوې نو ته به د خدای داسې لاس دي نهس پکې پنځه ګوتې دي او غټه ګوته ده پکې اوس مسواکۍ ده پکې او غټه ده او کش نه ده داسې به ویته نو بیا خو ته غټ بې وقوفې چې دا کار کوې ولې ته خو بیا د مخلوق الله تعالی څه ګرځې مشبه او مخلوق څه ګرځې مشبه به حالانکه د دې الټه خبره هم غلطه ده مخلوق د الله تعالی په شانتې نه دی لیس کمثله شیء مخلوق د خدای په شانتې نه دی نو ته خدای څنګه د مخلوق په شانتې کې دا خو ته بالکل پسې داغه هر څه نه وراوړې الله تعالی وایي چې مخلوق زما په شانتې نه دی او ته لګې الله تعالی د چا په شانتې کې نه مخلوق په شانتې کې نو د دې معنا دا ده چې دا د دې نه محاوراتي معنا مراده ده سخا مراده ده د نشانه د الله تعالی په باره کې دا کوم صفات راځي نو دې کې یو زما خپل رایه ده ما خو د ډېرو لوی لوی مولیانو په مجلس کې وویل خو هغه ایمانان خاموش شي غږ نه کوي بیا به تبصره ونه کړي والله علم چې ولې پې نه کوي حاجي نو زه خو دا نه وایم چې زما نه یریږي ځکه پې نه کوي ځکه چې غټ غټ مولیان دي زما نه ولې یریږي ما سره څه توپې خو نه دي خو په دلیل خبره کوم خو په هر حال په دوه درې غټو غټو مجلسونو د علماو کې ما دا وویل چې زما دا رایه ده تاسو ووایئ چې زما په دې رایه په باره کې ستاسو څه خیال دی نه بس خو لې وروستي غږ نه کوي نو زه خو دا رایه ویم هغه مې بل کال نن نه درې کاله مخکې مې هغې باندې سوچ کړی او د بخاري درس چې مې کوه پایې کې مې دا رایه جوړه شوې وه هغه دا ده چې په دې ځان پوه کوي چې د عربۍ دا کوم الفاظ چې مونږ وایو او د کومې د عربۍ د دې الفاظو چې کومې ډکشنری او لغتونه مرتب شوي دي نو دا لغتونه د هغې لغتونو د هغې استعمالونو د معنیو د هغې معنو د استعمال بیان مونږ ته کوي چې کوم مونږ انسانان په کومه محاوره کې استعمالو لسان العرب د لغت عربي کتاب دی مثلا چونکې ما سره دی نو زه دا ځکه ویم لسان العرب نو دا لسان العرب چې ماته د عربۍ ژبې د یو لس معنا کوي نو دا عرب چې څنګه مستعملی نو هغه معنا به راته کوي که ملائک او جبریل علیه السلام دې څنګه استعمالي هغه معنا به راته کوي نه چې دا خو ماته د دې ځای هغه معنا کوي زه پښتون یم نو ماته د پښتو معنا ما له د عربۍ نه راته نو ماته یې ویي تالکه عربۍ کې دا معنا ده که د پښتو تا ډکشنري جوړه کړه نو عرب به بیا ستا هغه ګوري نو دا کې به د پښتو کوم الفاظ وي چې ته یې دلته کوم وې په دې پښتو هم نه پوهېږئ نو دلته مطلب دا دی چې قرآن مجید د دې انسانانو د دنیا سره خبرې کوي د دې دنیا د انسانانو ژبه وي د عربي د دې دنیا د انسانانو ژبه ده د دې دنیا د انسانانو محاورات وي نو لهذا کوم خبرې چې هغه د عالم الغیب سره تعلق ساتي نو هغې دپاره قرآن څه بله ژبه نه وي ځکه چې په هغې خو بیا تاسو پوهېږئ نه چې بله ژبه وي هم هغه ژبه درته وایي چې کومه ژبه ستا په دې معاشره کې او ستا په دې خوشا کې مستعمله ده او ته هغه ژبه استعمالوې د دې وجه نه دا اشتباه په دې وجه راپیدا شوه الله تعالی د تقریبی ذهنی لپاره دا لفظ ویلی و د دې لپاره ویلی و چې ګورئ په دې عالم الغیب کې داسې خبرې دي چې ته پرې پوره پوهېږې نه خو ستا په دې معاشره کې او ستا په دې محاوره کې داسې قسمه خبرې شته نو ته صرف د دې خبرې ته ذهن ورنږدې کړه چې داسې قسمه خبره ده نور اخوا حقیقت کې څنګه ده نو په دې ته نه پوهېږې چې دا الفاظ دلته مستعمل دي نو د دې الفاظو کوم معنا چې ستا په مزغو کې ده هغه ده چې کومه د مخلوق د استعمال ده چې کوم په اسمان کې د الله تعالی دی نو هغه خو زمونږ دمونږ سره خبرې نه کوي ایمانه خو مونږ پوهېږو نه زمونږ په عقل کې هغه نه راځي د دې وجه نه الله تعالی د خپل ځان دپاره د خپلو افعالو دپاره د خپلو صفاتو دپاره هغه الفاظ استعمالوي چې کوم په دې دنیا کې د عامو خلکو دپاره استعمالېږي ګوره عرش دی نو عرش څه دپاره دی د الله تعالی هغه خپل عرش ته عرش وایي که بل ټکی ورته ویلې نو مونږ نه پېژندو خپل عرش ته عرش وایي نو عرش خو دلته په دنیا کې چې مونږ پېژنو نو تخته وایي که نه نو د الله تعالی تخت دسې دی لکه ستا دا تخت دی یا د بلقیس تخت و یا د سلیمان علیه السلام تخت و کرسی ده نو ستا په کور کې چې کومه کرسۍ ده نو د الله تعالی کرسۍ دسې ده اوس یا کرسۍ وي که کرسۍ کې نه والې خو دا الله تعالی وایي چې ګوره ستا سره هم داسې څیزونه دي خو ته په هغې پوهېږې نه بره چې څه دي نو دا تا سره چې څه دي نو الله تعالی دغه الفاظ وایي خو ته په دې پوهېږې چې مخلوق او د خالق په منځ کې خو ډېر لوی فرق دی نو ته خالق په مخلوق ولې قیاس کوې دا خو ستا بې وقفتوب دی نو کوم ځای کې چې د الله تعالی دپاره داسې الفاظ راشي نو هغې کې به دا تصور په ذهن کې ساتي اوس لکه د قرآن مجید نور الفاظ دي هغې ته غوږ کېده لکه قرآن وایي الیه یسعد الکلم الطیب الله تعالی ته خیجي
نو څه مطلب دی چې الله تعالی په یو مکان کې منحصر دی؟ ها دارنګ استوا علی العرش، عرش مخلوق دی که غیر مخلوق دی؟ ستاسو عقیده ده عرش دی مخلوق دی که نه؟ یا لکه څه خدای خو نه دی عرش، که په دې نه پوهېږئ. عرش دی او کرسی ده او لوح دی او قلم دی او اسمان دی او جبریل علیه السلام دی، دا ټول مخلوق دی که نه دی؟ نو عرش مخلوق دی، نو چې عرش نه و نو الله و که نه و؟ هاجي نو ستا څه مطلب دی چې نعوذ بالله من ذلک، ته په ذهن کې داسې تصور راولې چې الله تعالی بیا عرش پیدا کړ نو په عرش د پاسه نعوذ بالله داسې کېناست لکه څنګه چې ته کېنې. نو مخلوق په الله تعالی باندې حاوي شو، مطلب دا دی داسې وې ته چې په کرسۍ کې کېنې خو دا کرسۍ تا نه راچاپېره شي که نه؟ ته چې په تخت باندې کوم کېنې نو دا تخت تا نه راچاپېره دی، نو دا تخت په تا باندې مشتمل دی که نه؟ ته پکې راغونډې. نو ستا داسې تصور دی چې د استواء علی العرش دا معنی ده. څه مطلب دی چې الله تعالی چې عرش نه و نو ځای نه و نعوذ بالله، نو چې بیا عرش پیدا شو نو بیا ځان له ځای جوړ کړو په هغې کې کېناست، دا تصور ته کې. نو که دا کې ته خو بیا غټ خر یې، بیا دا بیا خرتوب نه پسې ورخوا خبره ده چې ته وایې چې الله تعالی خپل مخلوق ته محتاج دی او هغه مخلوق په الله تعالی باندې حاوي دی. نو دې خبرو باندې ته نه پوهېږي، خو دومره ده چې بس تا ته دا ووایي چې په دنیا کې چې د یو سړي حکومت وي او دا خبره منه لیکيږي، نو خلک وایي الکه فلان کې سړی په عرش باندې کېناست، فلان کې سړی په الکه تخت نشینۍ هغه دغه کوي که نه؟ هغه څه ورته وایي، هغه تقریب او هغه کال او هغه ورځ مناوي. الکه وایي فلان کې سړی په تخت باندې کېناست، دې معنی چې خبره یې منه، فلان کې سړی صدارت کرسۍ سنبال کړه، نو معنی خبره یې منه. نو دا ستا د تقریب ذهني دپاره وایي چې ته په دې ټکو پوهېږې چې څوک دی بادشاه دی، د هغه تخت دی، هغه چې په خپل تخت کېناستو نو اوس به د هغه خبره منلی کېږي. نو وایي په دې کائناتو کې د الله تعالی بادشاهي ده، د هغه خبره منه. او دی راته تقریب ذهني دپاره وایي، او دومره درته وایي ته په دې پوهېږې چې زه مخلوق نه یم، خالق یم. نو مخلوق د شي چې هغه په تخت کېني، نو ته د خالق په باره کې دا تصور کې د هغه د بادشاهۍ هغه تصور، خو صرف دومره د تقریب ذهني دپاره چې ذهن کې دا خبره دومره کړه چې ګوره د خدای بادشاهي ده. پوهېږي به پښتو باندې که نه؟ بیا ورپسې لکه بل کس ګوره، قرآن وایي وهو الله فی السماوات وفی الارض، الله په اسمانونو کې هم دی او په ځمکه کې هم دی. نو څه مطلب دی؟ الله تعالی نو ته خو وایې الله تعالی په عرش دی، او الله تعالی وایي الله په اسمانونو کې هم دی او په ځمکه کې هم دی. نو ته وایې په استواء علی العرش کې به تاویل نه کوم، ما وایې په هو الله فی السماوات وفی الارض کې هم تاویل مه کوه، ځکه دا هم د قرآن آیات دی. نو داسې مو وایې چې الله تعالی په اسمان کې هم دی او په ځمکه کې هم دی، خو په دې خبرو نه پوهېږو. بس په دې پوهېږو چې الله تعالی په اسمان کې هم بادشاهي ده او په ځمکه کې هم بادشاهي ده. په دې پوهېږو چې د الله خبره په اسمان کې هم منلی کېږي او په ځمکه کې هم منلی کېږي. په دې پوهېږو چې الله تعالی نه د اسمان خبره هم پټه نه ده او د ځمکې خبره هم پټه نه ده. په دې پوهېږو چې الله تعالی په اسمان والا باندې قدرت لري او په ځمکې والا باندې هم قدرت لري، خو په دې نه پوهېږو چې الله تعالی په اسمان کې څنګه دی او په ځمکه کې څنګه دی، دا باندې نه پوهېږو. ځکه چې الله تعالی خو په مخلوق کې محدود نه دی، اسمان او ځمکه محدود دي که غیر محدود؟ نو او مخلوق دي که غیر مخلوق؟ نو یو مخلوق او یو محدود شی دا د الله تعالی د پاره ته څنګه ظرف کې؟ په دې نه پوهېږي، په دې نه پوهېږي دا ته څنګه دا کار کې؟ بیا له دې نه بعد یو بله خبره، هو معکم اینما کنتم، هو معکم اینا چې تاسو کوم ځای نه خدای پاک در سره دی. په دې پوهېږو موږ، په دې دومره پوهېږو چې الله تعالی چې زه په کوم ځای کې من الله مې ویني، الله تعالی زما خبره اوري، الله تعالی زما د زړه د ارادې نه خبر دی، او الله تعالی په ما باندې هر وخت قدرت لرونکی دی. آخذم بناصیتها، دغسې نیولی لکه دا ته چې څنګه د مرۍ نه څوک ونیسي، له دې نه زیات. نحن اقرب الیه منکم، الله تعالی وایي د دې مړي نه تا نه ورته زه ډېر نږدې یم، ولکن لا تبصرون، ته معنی نه. نو دې څه معنی ده؟ په دومره پوهېږو چې الله تعالی وایي زما قدرت، زما علم دا په دې باندې محیط، خو دا چې خدای ورته نږدې څنګه دی؟ نو په دغه نږدېوالي د مخلوق په نږدېوالي پوهېږو چې زه ته نږدې یم او دی ما ته نږدې دی، خو د الله تعالی په دې نږدېوالي باندې خو نور نه پوهېږو. د علم په دې، د صفت په دې نږدېوالي پوهېږو، تاسو په خبره نه پوهېږئ زما په خیال. بیا ورپسې بل آیات وایه، قرآن وایي لیس کمثله شیء، د الله تعالی په شان څوک نشته، او ته وایي الله تعالی داسې ناست دی لکه دا بادشاه چې په تخت ناست دی، نو تا خو د الله تعالی په شان بل څوک را پیدا کړ که نه؟ کوي خبرې الله تعالی وایي فلا تضربوا لله الامثال، د الله تعالی لپاره د مخلوق مثالونه مه بیانوئ، ځکه چې ولله المثل الاعلى،
د الله تعالی مثالونه ډیر زیات اوچت دي، هغې مانته نه پوهېږي، ته خو د مخلوق مثال وایه د الله تعالی لپاره. او الله تعالی منع کړي چې فلا تضربوا لله الامثال، د الله تعالی لپاره مثالونه ځانه مه وایه، ځکه چې مثال وایه خو به د مخلوق وي، نو ته مخلوق دپاره د خالق دپاره د مخلوق مثال څنګه وایې؟ خدای بیا هم وایي ویاره نو یو استوا زده کړی دی او دا باقي ټول آیاتونه ترې پاتې دا نور آیاتونه دي که نه دي؟ دارنګه قرآن مجید چې وایي فأینما تولوا فثم وجه الله، چې کوم طرف ته مخ واړه دغلته وجه د الله تعالی ده. نو د وجه نه مراد څه دی؟ مخ دی. که ته وایې د وجه نه مراد صرف د الله تعالی مخ دی، نو بیا په بل آیت کې چې وایي الله تعالی وایي کل شیء هالک الا وجهه، په دې آیت پوهېږئ یاره دا یو آیات ولا پوره دی، دا د نور په ځای دا یو آیات پوره دی. کل شیء هالک، هر شی به تباه کیږي الا وجهه، ته به په وجه کې به تاویل نه کوو. نو ما د وجه نه مطلب څه شی؟ صرف د الله تعالی وجه د تباهۍ نه بچ ده، که الله تعالی به نه تباه کیږي او نه به هلاک کیږي، نو ته خو صرف وجه به ته مستثنا یې، نو صرف وجه ته مستثنا ده. نو دا ته ووایه که نه، زه وایم چې د هلاکت او د تباهۍ نه صرف څه مستثنا ده؟ په دې پوهېږي؟ صرف وجه که ذاته؟ نو د وجه نه مراد ته دغلته صرف وجه نه مراد وجه ووایه او ذات مه وایه. نو ته وایې چې ذات ته ویم، نه ما چې ذات ته وایې دا خو تا تاویل وکړو. الله تعالی خو ذات نه دی ویلی، کل شی هالک الا ذاته یې ویلی دی که الا وجه یې ویلی دی، نو ته ولې تاویل کوې؟ حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، صحیح حدیث دی، چې د قیامت پر ورځ الله تعالی بنده ته ووایي چې بنده زه بیمار وم، تا زما تپوس نه دی کړی، مرضتو فلم تعودنی، ته په دې کې تاویل مه کوه. ما خو پکې تعویل کړو، موږ الله تعالی نه ناجوړه کېږي، وروسته حدیث په خپله تعویل کړی دی چې زما بنده بیمار وم، خو زه په دې بنده داسې خفه کېدم لکه په ځان چې خفه کېږم، نو ته زما د بنده تپوس کوه. حاجی زه وږی یم، تا ما له ډوډۍ نه ده راکړې، زه تږی یم، تا ما له اوبه نه دي راکړې، زه تعویل مه کوه، زه ووایه ځه زه بد دا زما او ستا په منځ کې پیسه لشوه. استوا علی العرش به وروسته ګورو، خو په دې پیسه لشوه چې ته داسې ووایه چې الله تعالی نه جوړه کېږي او تپوس یې پکار دی، او نعوذ بالله الله تعالی وږی کېږي او تږی کېږي او اوبه ولې پکار دی ویلی شي؟ نو څه به وایې؟ وایه ځي تعویل خو به کوو که نه؟ نو ما تعویل به بس ستا به کوم دی، دا ستا د پلار بچایي ده، دا اختیار دی، پیغمبر راغلی، ته چې کوم ځای کې تعویل کوې هلته به تعویل کوم، او چې ته کوم ځای نه کوې هلته به نه کوم. نجي دا ټول آیاتونه به راجمع کړو، او د ټولو آیاتونو کې به یو مجموعي یو تاثر د دې نه چې راځي ابدایي، چې استوا علی العرش هم ټیک دی، د دې معنا دار چې د الله تعالی د عرش سره یو خصوصي تعلق دی، د عرش سره یو خصوصي تعلق، او دا خصوصي تعلق نه زنه یم خبر. ته ته نه خبر، موسی علیه السلام هم ته نه خبر. موسی علیه السلام په باره کې چې الله تعالی فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، چې الله تعالی تجلى وکړه، تجلى معنی سره ښکارا شو، او سره ښکارا کېده څه ته وایي؟ زه په نه پوهېږم، د ځان پر ښکارا کېدو پوهېږم، د کوټې په سر چې څوک راښکاره شي په دې پوهېږم، حاجي خو په دې نه پوهېږم چې الله تعالی ورته څنګه راښکاره شو، په دې نه پوهېږم. او جبل غر ته را جعله دکا، غر ریزې ریزې کړو، نو ته پې پوهېږي؟ نو بس داسې یو توجه ده د الله تعالی، دغې توجه په مطلب موږ نه پوهېږو، یو تعلق دی د الله تعالی، هلکه دا بیت الله بیت الله دی، دا بیت الله د الله تعالی کور دی، نو څنګه یې کور دی؟ بس یو تعلق دی، ورسره د یو تعلق په وجه، د یو احترام په وجه، د یو خبرې د پویولو د پاره الله تعالی د یو شي سره یو تعلق کار کوي، چې د دې شي سره زما داسې تعلق دی. او دا تعلق نوعیت څه دی؟ د هغې طریقه څه ده؟ موږ د هغې نه څه خبر یو، موږ مخلوق یو، اخو د خالق دی. خو دومره ښه درته خبره موږ ته کېږي چې بس موږ په څومره پوهېږو نه، موږ په استوا علی العرش دومره پوهېږو چې بادشاهي د خدای ده، بس اخو پې نه پوهېږو. موږ په وهو معکم په دې دومره پوهېږو چې الله تعالی نه پټ نه، په دې پوهېږو، په خبره تاسو پوهېږئ. وهو معکم اینما کنتم، موږ په مرضتو فلم تعودنی دومره پوهېږو چې الله تعالی په خپل مخلوق خفه کېږي، که سپی ولې نه وي چې تږی نو اوبه ولې ورکړه، سور کافر او هندو یهودي ولې نه وي خو چې وږی دی نو ډوډۍ ولې ورکړه، او چې تږی دی نو اوبه ولې ورکړه، او چې مریض دی نو علاج یې وکړه. پاتې شو دا چې مقابله، نو چې په میدان مقابله کې راغی بیا به ورسره ګورو، چې ټوپک یې راواغست بیا په هغه وخت کې په میدان جنګ کې ګورو، دا میدان جنګ نه دی، په دغه پوهېږو. نو دا د انصاف خبره ده، دا د قرآن د پوهېدو خبره ده، دا د تعصب نه بالاتر خبره ده. ته چې څه خبرې کوې نو دا د تعصب نه خبرې کوې، په یو آیات کې یو شان خبره کوې، په بل آیات کې بل شانتې خبره کوې، که خبره نه پوهېږي زما په خیال. دا مطلب شو.
خجی ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم تدری کا سجرګه کین الله یسلورمی پدی پویږي وای څنګه چې دا درې دی یو بل غوري د دینه زیات الله تعالی اوس هغه په نور نه پویږي پدی باندې پوښ مدغه خبره نو بل یداه مبسوطتان بلکه دا الله تعالی لا سنا فرا خدی اوس هغه په نور خو نه پویږي او د دې یدان ترجمه چې لا سنا کو نو دام دل تلا سنا معنا دا الته پته نه تنل او پدی باندې خو پویږي د سلا سنا زکه چې د مخلوق په شان لاس پېنه دي او عباره عن انعامه وجوده عباره عن انعامه وجوده غرناتي وي د الله تعالی لا سنا فراخ دي یعنی انعامونه ورکي او سخا کوي پدی پویږي چې الله تعالی سکي سخا کوي او ينفق كيف يشاء خرج کی چې څنګه اراده شي ولا يزيدن كثيرا منهم يقينا جاتي بډير خلق در پدې کې ما اس انزل اليك من ربك چې نازل شي تا تاسو تعالی د طرف نسب زیاتی ولا قران به ولا زیاتی منافقان ولا طغيان او كفر سرکشي او كفر والقينا بينهم العداوه والبغضاء الى يوم القيامه ورچول د موږ د دې پدې منځ کې يهوديان پدې منځ کې او عيسایان پدې منځ کې العداوه دشمني د مفادات دشمني والبغضاء او بل دشمني مذهبي دشمني عداوت او بغضا ترجمه پرون ما کړی و الی یوم القیامه د قیامت پر ورځې پورې کلمہ او قدون ارن للحرب الکر جدی ور بلکې د جنگ لپاره اطفاء الله ان الله تعالی یوران کی الله تعالی سکی مړی و یسعون فی الارض فساد نو دی کوشش کی پس ما کړه فساد والله لا يحب المفسدين والله تعالی محبت نو ساجد فساد یانو سره ولو ان الکتاب یامن او کړي کتاب ولو ایمان را ولو وتقوا الله نه یریدلی و لکفرنا عنهم سیئاتهم نو ما معاف کړو دي د ګناونه ولا ادخلناهم جنات النعیم ودي ومن نکړي و جنتون د نعمتون ته ولو انهم اقاموا التوراۃ والانجیل او کړي قائم کړي و التوراۃ والانجیل یعنی عمل پہ کړي و نو ما انزل الیہم من ربهم واسجنا جوشی ویدیتا طرف درب در دینا لاکلو من فوقهم دی بخوراک کردوی در پاسنا ومن تحت ارجلهم و دلان در زمکینا اسمان ببی برکتون نازل کردوی و زمکی بخبلی خزانی ور کردوی پتا وہ لگی دا چی دا زمکی برکات او فراخ روزی دا اللہ تعالی پا احکام بانی پا عمل کولو کی دا روزی پدی فراخ کیږي چې سړی د الله تعالی په احکام او عمل کوي او چې سود کوي او غلاګانی کوي او کرپشن کوي او فساد کوي او د یهودیانو دشمنی دوستی کوي نو دغه سه براست تر د خواري راست تر د بخواري منهم امة مقتصدة زين پدی کې یو ډله ده په سملار روان ده په اعتدال او کثیر منهم سام عملون او ډیر پدی کې د سدي چې بد عمل کوي یا یو رسول اے پیغمبر بلغ ما انزل الیك را سوا غسجتا ته نازل شوی دی من ربک طرف درفستانه سره سوا تبلیغ بر سکے ما انزل کسی بنوي اسی انگا بنگا بنوي بلغ تبلیغ دی ته وی چې قران را سوا او مخکې به زکه نو بیا به اله بل ترسه بلغ ما انزل الیک او دی وینا مړه دا چې په حدیث کې راغلی چې بلغو ولو آیتن یو آیات به مرسه مې رسول تقریر کولو ته وای بلغو معنا تقریر وکي نه یې خو یو آیات ته معلوم دی چې سره ناس یې لکه دې آیات دا معنا خو تقریر کول دا چا د پاره نه دی چې په دې نه پوي په معراج کې باغه سره نه ودریږي چې د قران په ناسخ او منسوخ نه پوي پويږي په پښتو باندې کنه بلغو تقریر ته وای په شټ کې ناس نه وته وای کنه ولکه دا یو آیات مې ذکر کړی دا معنا خو چې ته په معراج کې کینې ودرېږي نو خلک به وایي چې هلکه دا خو جوړ غټ علامه دی او شیخ دی نو بیا به تا یو مسله یې لږ زده کړي د کورکمان په شانتې د منګکورې په شانتې د یو کورکمان پنساري به ابه دنه نور تپوسونه کوي نو بیا به دروغ به ورته وایي رښتیا به درته معلوم نه وي پوهېږې به پښتو که نه بلغ ما انزل الیک من ربک رسوا غسو چې تا ته نازل شوي دي طرف درفستانه قرآن بیانوه او چې بیانولو دپاره یې مخکې په خپله زده کوه و ان لم تفعل او که قرآن دې ټول بیان نه کړه فما بلغت رسالته بیا تا د الله تعالی پیغامونه ونه رسول که یو ټکی دې پکې پرېښو نو بیا دې ونه رسو نو ته خو پکې رسیل منه وې ته خو یو دا یو ځای نه وې او د بل ځای نه وې بې شماره دې پکې پرېښي دي ته نه کوي خبرې والله يعصمك من الناس وخل الله تعالى برساتي دخل كنا پیغمبر تو ایتاب ساتي او ما اوتا د پاره خدا فیصله نشته کو دعا وکو چې الله تعالی دې وسات مونږ به دعا کو پیغمبر د پاره دا ضمانت دل ته په روایت غراوی رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته مسلم کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها روایت ته چې نبی صلی الله علیه وسلم یو شپه خوب ولورته او بار دنه بته حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وی ماته تپوسو خو د خدای پیغمبر تاسو ته تکلیف دی چې جل نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې لایت رجلا صالحا من اصحابی یحرسنی اللیلا کاش چې زما په مرګرو کې یو مرګره وي په دې صحابه وکي او نن زما په دروازه ولاړ وي او پیره کړی وي چې ما خوب کړی وي
نو بد دا خبره چې نبی علیہ السلام وکړه په دې کې دوه کسان راغله، حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ او حضرت حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنہ. نبی علیہ السلام د وسلې آواز واورېده، د دننه نه اوت آواز کوي، څوک وی؟ سعد او حذیفه. وی صلی الله علیه وی په زړه کې مراله چې د پیغمبر علیہ السلام په کوڅه ودرېږو او پیرو. نبی علیہ السلام ورته دعا وکړه او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیہ السلام څنګه پریوتو، نو ما یې خناره واورېده جو خوب ولا ورغله پوهېږي په پښتو که نه؟ دی وایي په خدای د اعتماد شته که نشته؟ ما یې د پیغمبر نه د پې زیات اعتماد دی. او د هغې نه بعد الله تعالی دا آیات راولېږه چې والله یعصمک من الناس، خیر دی اوس پیرهدارانو ته حاجت نشته، اوس به د الله تعالی وایي زه به دې ساتم. نو ما ته خو یې نه دي ویلي چې تا به ساتم، او تا ته یې ویلي چې تا به ساتم، او چې هغه ته یې نه ویلي نو هغه د پیرهداران غوښته که نه یې غوښته؟ او دی وایي توکل په کار دی. ته توکل او د تعکل په منځ کې فرق نه کوي، ته تعکل والی یو توکل دی او یو تعکل دی، لږ ونې فرق پکې دی. پوهېږي په توکل که نه؟ تعکل والا غذا او غذا، او توکل او تعکل که نه کوي خبرې. دا مطلب دی ان الله لا يهدي القوم الكافرين، بشک الله تعالی هدایت نه کوي کافرانو خلقو ته. قل يا اهل الكتاب، ورته وایه کتاب والا، لستم على شيء، تاسو د پیسې اړونه یې؟ لستم على شيء، تاسو د یوې پیسې هم نه یې؟ هسې شی نه، شکلونه مکرونه او دا په دې خدای نه خوښېږي. لستم على شيء، ستاسو دا دین اړو د سره څه دین نه دی. حتی تقیم التوراة والانجیل، تر دې چې عمل وکړې په تورات او په انجیل باندې، او په تورات او انجیل چې عمل کوې دا محمد صلی الله علیه وسلم به منې. دا مطلب. وما انزل الیکم من ربکم، او پټول او سمان نه نازل شوی تاسو ته طرف درست تاسو نه. ولا یزیدن کثیر منهم ما انزل الیکم من ربک طغیان و کفر، او یقینا زیات ای ډیر لره په دې کې هغه څه نازل شوی تاسو ته طرف درست نه، طغیان سر کشی و کفر نه او کفر. چې ته وتا یاتونه وین دا به خسر کشی کیږي، ځکه چې دا په دمن نشي دی لکه سنبه والدی لکه زه سنبه نه وامه، خدا قران په سنبه وای خو کچا صحیح بیان ته ما ته ته سنبه وې نو ما خاصه به یو شوټ کی چته سی ویلی چرته به مې یو ځل ویلې چې مسواک ډزې کوي نو زما نه مرګري خفه شوي لکه دا خو ما نه دي دا خو دی وایي مسواک به ډزې کوي نو ما ورته چې مسواک ډزې نه کوي او وسله په کار نو دا ما بد وکړو وایي ته دا چل کوې نو ما خو نه دي ویلې دا خو دی دسې وایي قرآن وایي وليزیدن کثیرا ما وليزیدن یقینا ډېر به زیاتې کثیرا ډېرو خلکو لره منهم په دې یهودیانو کې او د هغې په ایجنټانو کې څه به وله زیات وي ما انزل الیک من ربک دا قرآن او سنت چې ستا د رب د طرف نه نازل شوی دی نو دا قرآن به د هغې لپاره څه زیات وي هدایت نه نه طغیانا و کفرا ښه به سرکشه کېږي او ښه به کافر کېږي نو زه څه وکړم اوس زه به قرآن نه بیانومه چې دی کافر کېږي او کډه کوي نو کوي دي که نه لږ خلک کډې کوي او کافر د نور غنه لګ دی نو یو دی پکې دیم او دا به یي خو تا ته به پته نه وي نو زه خو قرآن به بیانوم نو زه څه وکړم ما خو پیغمبر چې بیانوم کافران د خلکو ولا یزید الکافرین کفرهم الا خسارا نو دا خو زیات نو شکلو کم خپه شم پېچې دا دوزخ لځي وایي ولې پې خپه شم د خدای دشمن دوزخ لځي پې خپه کېږم وایږي په خبره فلا تأس على القوم الكافرين مغمجن کېږه په کافرانو خلکو باندې زما یو څو کسان په ذهن کې تاسو ته ویم نو ما بل ورځ په مجلس کې په ځان نه نجیب مجلس کې مې دا خبره وکړه ما یې چې په جنت کې الله خدای دې بیکاره جنتي هم رضای راکړي خو چې دا یو ارمان مې پوره کړي چې په دې دنیا کې دا کم خلک زه پیژنم چې دا د خدای د دین دشمنان دي او د خدای د دین په لار کې رکاوټ دي چې دا ما ته حواله کړي چې بد دا شتا شو او چې ته پرې څه کې بس زما دپاره دغه د شوق خبره ده پوهېږي په خبره باندې او نور دې زما په جنت کې دومره ځای چې دی خوار مسلمان چې بالکل مسلمان قدر ته پوهېږي په خبره باندې او دا ټول نه بیکار او لاندې ځای دی پکې مال راکړي خو دا اختیار در الله تعالی راکړي چې دا کوم کسان چې زه نن پېژنم چې دا د خدای د دین په لار کې رکاوټ دي چې ما ته وایي چې په دې مې تاله وس درکړه چې ده سره ته څه سزا ورکوې نو بس زه به ورسره بیا بس زما دپاره غټه د خوشحالۍ خبره به دا وي ده په دې ډېره خوشحالۍ پوهېږي په خبره باندې اوس ته په دې نه پوهېږي نه پوهېږم نو فلا تأس على القوم الكافرين مه خفه کېږه په کافرانو خلکو باندې پرېږده چې د دوزخ دې مان لځي پریده چې زیواله ده زه په ولی خپه کیږم زه په مؤمن خپه کیږم زه په هغه چا خپه کیږم چې په قران باندې عقیده ای او چې په قران عقیده نه نو دا ماته د خنزیر نه فاله د خنزیر نه ان الذين امنوا بشكا كسان چې ایمان راوړو والذين هادو كسان چې يهوديان دي وصابيون او چې کوم صابيان دي نو دغه ترجمه خو ځنه کوم چې هندوان دي خو هغه ته ما ویل زما رائے دار چې صابيان دي سي نو دغه ستاپ شان و درېګم نه چې پړی ته زور کوم او صابیان دي زما دا رائے ده چې کېدای شي د اندوین خو ته ترجمه کوه صابیون صابیان
والنسوارا او چکمی سایان دی من آمن باللہ سوک چی ایمان روڑی پا اللہ بانی والیوم الاخر پورد ورستے بانی وعمل صالحان وخاملو کی نفلا خوابون علیہم نبوی رفتی بانی ولا هم یحزنون ونبری غم جنشی لقد اخلنا میساق بنی اسرائیل بیشک آغستی ومونگ مضبوط وعدد بنی اسرائیلنا وارسلنا علیہم رسول اللہ دیتا امرلی گلیو پیغمبران کلما جاءهم رسول ارکل چی برا لو دیتا راول دیتا پیغمبر بما اغا خبری لاتا ہوا انفسهم چی دیز رنو بنگوختی فریقا کذبو یوڑل بے پیغمبران ندر غجن گنلا وفریقا یقتلون ویوڑل بے وجلا وحسبو او دا بے خیالو اللہ تکون فتنة چی دی پنتیجہ کی بہم تسا عذاب نمیلاوی گی وی زدہ نمیلاوی گی دا عذاب نبی یری دا اللہ تعالی دا قہر و دا غزب نسو بے یریو پیغمبران بے وجل او دروجن بے وتوی او وحسبو او بیا بے دا خیالو اللہ تکون فتنة چی دا دی عمل پا نتیجہ کی بس سزا نمیلاوی گی دا دی عمل پا نتیجہ کی بس عذاب نمیلاوی گی نفعمون اڑاندشو و سمو او کانشو دا حقنا سم تاب اللہ علیہم بیا وطا اللہ تعالی تو موقع ورکڑا دا تاب اللہ معنی صدا دا توبے موقع والا ورکڑا که توبے قبول کری خو بیا ٹک شوا نبیا سنگا عمو و سمو دلتا دا تاب اللہ پا معنی پوئی گی ثم تاب الله عليهم بي الله تعالى ديلا د توبه موقع ورکړه د توبه بل پیغمبر را ولې ګره توبه موقع ولا ورکړه لیکن ثم عمو وسمو كثير منهم بیا په کړه انداو کانه شو ډیر پدی کې او عمو وسمو كثير منهم ګوره اسناد د فعل اسم ظاهر ته شوی دی او جمع والله بصير بما يعملون والله تعالى لدن كره الذين امنوا لقد كفر الذين قالوا ان الله والمسيح ابن مريم بشك كافران دي کسان چې هغه وی چې الله تعالی هم د مسیح زوی د مریم دی نو دا دروغ وی پویګه په خبره باندې کنه دا خبره چا کړې و دا په 325 عیسوی کې نیقیا کې کونسلو او اغي ویلو چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی دا دی د عیسایانو د پادریانو یو کونسلو په 325 عیسوی کې اغي د نیقیا په نیقیا بردی په روم کې او زیو نو هغه کونسل کې دا فیصله کړې و چې اوس نه بعد به عیسی علیه السلام ته څه وایي نعوذ بالله د خدای زوی بوته نو لقد كفر الذين قالوا نو دی کافران دیا کسان چی دی وایی چی ان اللہ هو المسیح ابن مریم اللہ تعالی خدا مسیح زید مریم نے وقال المسیح و عیسیٰ علیہ السلام دا سے ویلو چی یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی و ربکم عبادت کا وید اللہ تعالی جزا ما رب دے استاس و رب دے عیسیٰ علیہ السلام خدا خبر کڑی وا نو تو ویدہ خبر انن موجود دا مائی آو پا انجیل متا کی او پا انجیل لوقا دوالو کی دا الفاظ دی پا متا کی 4:10 او پا لوقا کی 4:8 چی تو خداون اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر جیسے نہ وہ چیز ہما بندگی کا وہی وہی خدے تو سجدہ کا وہی اور صرف دا خدے عبادت کا وہی تو خداون اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر دا متا 4:10 او لوقا 4:8 عیسیٰ علیہ السلام خدا ویلو چی عبد اللہ ربی و ربکم عبادت کا وید اللہ چیزا ما رب دے استاس رب دے انہو من یشرک باللہ شاندار ہے چیچا دا اللہ سر شرک کو فقد حرم اللہ علیہ الجنت ان اللہ تعالیٰ پی جنت حرام کو وما واہ النار وزید اسی دور جہنم دے وما لظالمین من انسار و نمید ظالمان دے پار مددگاران لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ اگا کسانم یقینا کافر دے چاہا وی اللہ تعالیٰ دریم پدریو کی دے وی درے خدایان دی یو اب دے یو ابن دے یو روح القدس دے دا ردی مختلفی خبری بھی پلار دے زوی دے و جبرین دے او رس دے بیا پا 451 کی غالبان دے که پا 57 کی بیا یو بلا فیصلہ کردی وا چنہ خدایان دری دی یو خدای پاک دے یو حضرت مریم دا یو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے سنگا بنگا کل یو خبر کل بلا خبر سوئی دا مطلب دے وما من اله الا اله واحد او نشتخده مگر دغه یو الله ده و ان لم ينتهوا عما يقولون او کدین قلاری کی دغه دروغ نه چدی وای لا يمسن الذين كفروا منهم عذاب اليم او برشی کسان ته کافران دي منهم چدی پخپل دي دغه چدا خبر کی هو کافری کنا عذاب علیم دردناک عذاب افلا یتوبون الی اللہ و یستغفرونه ولدی اللہ تتوبن وباشی ولدی اللہ نما فی نغاری واللہ غفور رحیم واللہ پاک بخون کے مہربان دے مل مسیح ابن مریم الا رسول ندے عیسیٰ زوید مریم مگر دا اللہ تعالی پیغمبر دے قد خلط من قبلہ الرسل لدن بخیم پیغمبران تیر شویدی و امہ صدیقہ او دا مور حضرت مریم انتہائی رشتی نوا انتہائی رشتی او کانا یا کلان الطعام دوالو بڑوڑے خڑا دا دې څه مطلب دی یعنی خدایان نه وو ځکه چې ډوډۍ خوري نو بس ډوډۍ ته به محتاج وي نو وږی کېږي به بیا چې ډوډۍ وخوري نو معده به ازمي او بیا چې ازم کړي نو بیا به دې ته محتاج وي چې د هغې کوم زیاتي سیزونه دي نو هغه د ودون نه ووځي خارج شي
نو دا خدای پاک سره دا خبرې نه خای کنه ته په دې نه پوهیږي چې هغه دواړه به ډوډۍ خوړه بد دا ور دومره د آداب له لحاظ څومره او دا هغې په هغه خدای نه کېدو باندې دا استدلال څنګه دا د قرآن شان دی انظر كيف نبين لهم الآيات وګوره څنګه بیانو موږ د دې د پوهې دپاره آیاتونه او سم منظر بیا دې ته موږ چې هم نایو فکون دا کوم طرف ته اړولی کېږي زموږ د دلایلو ته وګوره او د ده د مخ اړولو ته وګوره قل ورته ووایه اتعبدون من دون الله ولې تاسو عبادت کوئ سوا د الله نه ما دغس لا یملک لکم ضرا ولا نفعا مالک نه یې ستاسو دپاره د ضرر او نه د فیدې ان والله هو السمیع العلیم والله تعالی اورېدونکی پوه دی قل ورته ووایه اهل الکتاب کتاب ولو لا تغلو فی دینکم د دین په معامله کې ډېره زیاتۍ مه کوئ غلو مه کوئ چې څوک هم بد شي نو د هغه د خدای دشمن وګرځوئ او چې څوک هم خوښي نو د هغه نه د خدای زوی جوړ کړئ دا کار ولې کوئ دا انتها پسندي ولې کوئ غیر الحق پناحق معنی دارا جی حق معنی خو خیر دے فرض و مستحب و بمنز کے فرق شتا کرنے دے فرض و اہمیت زیاد دے و مستحب و نشت دے ولا تتبعوه تابداری مکوی احواء قوم دا فائشات دا خلقو قد دولو من قبل چی گمراہ شوی دے دین مخی و دولو کسیرا و دیر خلقی گمراہ کردی دی و دولو ان سواء السبیل او خطا شوی دے من دا سمیلارنا مطلب دارے پر خلاصت تکی پر دو ٹکو کی رتا یو پورا گردان ویب چې دې عیسایانو چې دا د خدای د درېوالي د عقیده اغوستې ده دې د رومیانو او د مصریانو نه اغوستې ده دا د پانسۍ خبرې او دا د دې کفارې خبرې چې عیسی علیه السلام د قوم د پاره پانسۍ شوی دی او دا د خدای د زویوالي خبرې او دا د عیسی علیه السلام د عبادت او د بندګۍ او د خدای سره د شریکېدو خبرې دا په اصل انجیل کې اډوې نه دا پولس یو یهودی و او یاو کال بعد اصل کې د عیسی علیه السلام د مرګرو دشمنو بیا چرته کې لاړ ورک شو شته سوچ به کړی او سازش جوړ کړو بیا راغې او د عیسایانو د عیسی علیه السلام د مرګرتیا دعوې شروع کړه او دا ټول عقیدې پکې وردن نه کړې او دا یهودی او د کوم ځای نه اغوستې وي د پولیس د رومیانو نه اغوستې وي او د چا نه اغوستې وي د مصریانو نه اغوستې وي نو لا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا تابداری مکوی دا خواہشات او دا خلکو چې گمراه دي یعنی یهودیان گمراه دي او تاسو یهودیانو دا عیسایان چا گمراه کړو یهودیان او یهودیان چا گمراه کړو دا یې په دماغو کې د روم او د مصر فلسفه پرته وه نو د مصر او د روم فلسفې نه متاثر شوکو یهودیان او یهودیان بیا راغله او د عیسایت هغه فلسفه د پولس په ذریعه باندې په هغې کې وردن نکړه یهودیت هغه فلسفه او لاړه عیسایان های جیک د هغه زمانې نه والله تر د نن ورځې پورې عیسایان ټول های جیک پوهېږي نن هم په امریکا کې یو ډېر لوی عیسایي دی د هغه نوم دی جری فالویل پوهېږي دا بوش چې و د ډېر لوی پیرو دا جری فالویل په حقیقت کې یهودی دی او په منځ کې په د امریکې په دنیا کې ځان په عیسایي باندې شماري او هغه په یو تقریر کې دا ویلی دی چې امریکا یهودی عیسایي ریاست دی او دا په اوس هم نه پوهېږي چې هلکه ته یهودي و ته څنګه ته یهودی ته یو ځل تا ماره د خبره کړې چې د ویلو چې عیسی علیه السلام د امن پیغمبر دی ما په سوال کړی سوال ما ته په ایمیل باندې لیږلی خو تر نن ورځې پورې ما له جواب نه دی راکړی په خبره تاسو پوهېږئ نو دا اوسه پورې هم دغه چل دی چې دی اوس هم د عیسائیت د کنټرول سیستم د چا په لاس کې دی د یهودیانو په لاس کې دی او که د دې تفصیلات ګورې نو بیا تفهیم القرآن ګوره پوهېږئ په خبره باندې او بیا نور کتابونه پسې ګوره دا مطلب شو لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى ابن مريم فلان شبيا كسان چې کافرانو بني اسرائيل کې فجبر داوود عليه السلام او عيسى زوی د مريم ګور داوود عليه السلام په لعنت ویلې د عيسى عليه السلام په مس ویلې لعنت ویلې نو خدا خيري دي کني لعنت خيري کې دوا اوله وت خيري کړې دي نو وي زکا ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ذکا دینا فرمانی کہ ولو حد میں زیاتے کو اغه زیاتے سو كانوا لا يتناهون عن منکر دی منا هل منکر نہ کولا نو گور اے جسو نہ هل منکر کی نو اگے تے چخیری کڑی دی عیسی علیہ السلام و داؤد علیہ السلام او تو تخیری نہ کی نو تم وای چ خدا پاک جسو کوئی جنہ هل منکر خ کار نہ دی نو اگے لعنت کی دا مطلب دے داود علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام پہ جبہ و تلانت میں لے رہے پہ زبور و پہ انجیل کی دا خبر دے لعنت اللہ علی الکافرین دا مطلب تفسیر قرطبی ہوئی دا لسان داود معنی دارا چہ داود علیہ السلام پہ زمانہ بانے پہ زمانہ کی چکل دا اصحاب السبتو ناغ پہ لعنت شروع دا اغی تا اشارہ دا او دا عیسیٰ علیہ السلام پہ زمانہ کی اغیو چی اغا مائدر آلا دا اغی نا انکارو کو نو دا اغی یادی
او زکه په لعنت لګلې دي چې کانو لا یتنا هونا منکر دی به یو بل نمنې کول دا منکر نه فعلوه چې په خپل به کاو اني چې په خپل به کاو دا غنه به او چې بل چا بکاو ویني دا ګناه کوي تا ته ما د مفتی یوسف صاحب مرحوم خبره کړې او چې هغه به وی چې بدعت په دوه قسمه ده یو ښه دی او بل بد دی وی ښه کم یو دی چې خپل او بد کم یو دی چې پردی وی هر بدعت حسن دی چې خپل او قبیح دی چې د بل دا د یهودیان دا هغه به مطلب دا هغه به خندل په دې خلکو پورې دسې نه چې د هغه دا عقیده وه هغه مطلب دا دا کوم چې دا بدعت بدعت کوي که نه دا په خپل هم بدعتیان دي خو خپل بدعت ته بدعت نه وایي او پردي ته وایي نو کانو لا یتناهون عن منکر په هغه یهودیانو کې خو لا دا چلو چې کومه منکر به په خپله کاو د هغې نه به نمنې کول او دا اوسني یهودیان دا خو هېڅ منکر نه منې کوي که خپل یې وکړه پردی نو دا د هغه یهودیانو نه یو لویش مخکې دي څه پوهې شوې پې د دې کنه دی په خبره پوهې نه شوې ده ما په خیال دا مطلب دی ربی سما کانو یفعلون ډېر بد کار کوي ترا کثیر منهم تبین ډېر خلق پدې کې تولون الذين كفروا دوستي بکره کافرانو سره لبی سما قدمت لهم انفسهم ډېر بد دی هغه شی چې دی مخې کړی د خپل ځانونو لپاره چې مخې کړی دی لهم دلیل لپاره انفسهم خپل ځانونو هغه عملونه ډېر بد دی هغه عمل او دغه نتیجه څه ده ان سخط الله عليهم جل تعالى وارتقوا سره وفي العذاب هم خالدون ودي بعذاب كم شيء ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي او كدي ایمان راوله په الله او په پیغمبر باندې وما انزل اليهم او پاک سبحان جنازه شوی دی پیغمبر تا ګوره په دې سیاق او سبق کې وته ان نبی وي کنه و نبی اگر ها اگر تم نه ها عيش نه مسیح ہے نه ایلیا ہے اور نه و نبی تو پھر بپتسمہ کیوں دیتا ہے وہ نبی دا وہ نبی گورا ان نبی دلتا گورا قرآن صرف ان نبی ہوئے دلتا نا اگر جگہ پہ توراتو پہ انجیل کیا کم لفظ دے ولو کانو یؤمنون باللہ او کدی ایمان روڑے پہ اللہ بانے والنبی او پہ اغا نبی بانے انی ان نبی سوک دے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وما انزل الیہ او پہ اسمان جنازل شویر دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا متخذوهم اولیاء دا کافران بے دوستان نوینی ولی ولیکن کثیرا منهم فاسقون لیکن دیر پلی کسی دی نا فرمان دی لتجدن شد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود والذین اشرکو دا یو خاص سیاق و سباق کی نبی علیہ السلام دا ہجرت دا نبوت پا پینزم کال بانے صحابہ کرام متوینا اکلا چتا سدلتا تنگے نلار سے حبشو تا ہجرتو کے نو په هجرت حبشه کې اولنې هجرت چې کړې وکړه نو هغه کې یو لس کسانو په دې باندې پوه شوې او تقریبا په هغه کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ او حضرت رقیه رضی الله تعالی عنها په کې وو یو لس کسان ته بیا دویم ځل دوباره بیا هجرت شوې ده نه پای کې بیا دوه اتیا کسان دویم ځل هجرت شوې پای کې بیا څو کسان نو هغه یو لس کسان ابتدا کې راځي نو بیا د حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ چې پکې لاړ او دا دوه اتیا کسان لاړ نو دینه بیا حل چل ډیر زیات شروع شو بیا بیا دا هغه ځینې نجاشی ولګېد او هغه سو وفد را ولګې مکه معظمې ته کسان او یا کسان پادریان د نجاشی د دربار عیسایان هغه را ل مکه معظمې ته او دلته مکه معظمه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه قران واورېدو نو په دې کوشو کې بکر زیدو د نبی علیہ السلام سره بناسو جړل وې هغه په اثر وکړو قران په اثر او وی چې بالکل دا په محمد صلی الله علیه وسلم او عیسی علیه السلام باندې د یو مبدا نه او د یو زینه پر دواړو باندې وحی راغلی دا بالکل یو شان دی نو قران دا غیب مبارک خبره کوي چې يهوديان داسې دي وګوره په دې عیسایانو کې داسې خخ خلق شته دا معنا نه ده چې ټول عمر په عیسایانو کې بخ خلقي نه نه زه په دې خبره باندې خوشاله ما چې په عیسایانو کې د روان ویلیام غوندې خلق شته روان ویلیام چې دا د چرچ اف انګلند چیف دی اوس موجوده وخت په لندن کې دی او ذکر هغه خبره کوم چې هغه ویلی دی چې محمد صلی الله علیه وسلم یوازې په یوازې د دنیا د امن لپاره چې کم کار کړی دا په ټولو خلکو شریکه په شریکه چانه دی کړی او ذکر زه دا خبره کوم چې هغه وایي چې په دنیا کې بغیر د هغه قوانینو د نافذ کولو نه چې محمد صلی الله علیه وسلم دنیا ته پیش کړی دی دینه بغیر امن نه راځي او ځکه زه دا خبره کوم چې هغه وایي چې په برتانیه کې په کار ده چې د اسلام ځینې قوانین نافذ شي نو دا په دې عیسایانو کې دا وخت په وخت داسې خلک را پیدا کیږي په عیسایانو کې وخت په وخت داسې خلک څه کیږي او یو قسم یې ته مخکې هم کړی وو چې جوماتونو د خرڅولو په موقع ویلي دغه چرچونو د خرڅولو په موقع نو داسې خلک پکې اوس هم راغلي اکا دکا پکې را پیدا کی او عامه خبره وره عامه خبره وره د عیسایانو ډېره خطرناکه ده ځکه چې یهودیان بیا هم خدای ته یو وایي او عیسایانو ته څه وایي درې وایي نو دا ډېر ناکاره دي ګورې او دا په چا ګمراه کړی دي
دا د یهودیانو گمراه کړی دی. د یهودیانو طریقه دا ده چې دوی همیشه په خپله کار نه کوي، دوی شاته په شیشه ولاړي او داسې یو مزه یې غځولی او هلته په ریموټ کنټرول باندې د بل چا په خوله خبره کوي، په خپله شاته وي. دا ډېر خطرناک قوم دی، دا تا نه دي پېژندلي. د دې طریقه دا ده. نن سبا دي دا ټول هر څه چې کوي دا په چا کوي؟ دا په دې عیسایانو. لتجدن اشد الناس عداوة تب بیا مومی ډیر سخت د انسانانو نه دشمنی په لحاظ سره للذین آمنو د ایماندارو دپاره څوک چې سخت دشمنان یې څوک دي؟ الیهود یهودیان دي، والذین اشرکو هندوانو مشرکین دي، دا یې غټ دشمنان دي. ولتجدن اقربهم مودة او تب بیا مومی نزدې د دې خلکو نه مودة د دوستۍ په لحاظ سره د انسانانو. اقربهم هم ضمیر ناس ته راجی دی. ولتجدن تب بیا مومی یقینا اقربهم ډیر نزدې د انسانانو نه مودة د دوستۍ په لحاظ سره للذین آمنو د ایماندارو سره. د ایماندارو سره به ډیره نږدې دوستي د چای الذین دا کسانو به قالو چې غوایی انا نسوار مونږ څه یو نصرانیان یو. نو د دې مطلب دا بعضې خلک یادی ذالک ولی وجه ده ذالک دا ذکر چې بان منهم قسیسینا ځکه چې په دې کې ډیر لوی علما دي. بان منهم قسیسینا ځکه چې په دې کې ډیر لوی لوی علما موجود دي. ورهبانا او په دې کې ډیر زیات عبادت گزار او تارک الدنیا او دنیا پرې خودونکي فقیران موجود دي. او انهم لا یستکبرون او دې تکبر او لوی نه کوي. چې دا درې خبرې پکې نو په دې خلکو کې داسې خلک ګوره، یو دا چې ژور علم ورسره وي، دویم دا چې دنیا پرست نه وي، او دریم دا چې تکبر پکې نه وي. نو چې دا درې خویونه کله په دې عیسایانو کې پیدا کړو نو په دغه خلکو کې بیا ګوره په دې کې به بیا داسې خلک چې به مسلمانانو ته صحیح نږدې به وي. قسیسین د قسیس جمع ده، د قص نه دی. قص الشیء طلبه په یو شي پسې ګرځي. نو قسیس معنا داره چې په علم پسې ګرځي، کتابونه ګوري، مطالعه کوي، سوچ کوي، غور کوي. دا القسیس رئیس من رؤساء النصارى في الدين والعلم. د نصارا رئیس په دین کې او په علم کې. مختار الصحاح والا وی قطرب وی قطرب پیژنې که نه؟ قطرب قطرب بن مستنیر د سیبوی استاذ دی، پوهېږې په خبره باندې؟ او دا غي ورکوټه رساله ده، کتاب الازمنه وتلبيه الجاهليه، پوهېږې په خبره باندې؟ قطرب بن مستنير ډېر لوی د ادبیت او د عربیت ډېر لوی عالم دی، د سیبوی استاذ دی. نو هغه وایي القسیس العالم بلغه الروم، وایي د رومیانو په ژبه کې قسیس چا ته وایي؟ عالم ته وایي. وغیر قسیس معنا څه ده؟ ذالک بان منهم قسیسینا دا ځکه چې په دې کې علما موجود دي. ورهبانا او داسې خلک موجود دي چې هغه دنیا پرېښودې ده، دنیا پرس نه دي. وانهم لا یستکبرون او دی تکبر نه کوي. نو دا قسمه خلک چې پکې نو ځکه او دا خلک چې واوري بیا چې راغله نبی علیه السلام خواله دا هغه خلک دا اویا کسان دغسې. نو اذا سمعوا ما انزل الى الرسول او چکل دی واوری هغه قران چې نازل شوی دی پیغمبر ته، ترا عینهم تبین دی سترګې تفید من الدمع چې بهیږي بده وښکونه، مما عرفوا من الحق ځکه چې دی حق پیژند. وګورو نو دا وښ کله کله د خوشحالۍ نه بهیږي د سړي سړي ورمان پوره شي ډېر خوش. ومن السرور بکاو کله کله یو سړي په زړه کې یو ډېر غټ ارمان وي او بار بار د الله تعالی نه هغه ارمان غواړي غواړي خو چې پوره شي ناڅاپه هاجي نو سړی ډېر زیات خوشحاله شي. الله دې زموږ ارمانونه پوره کړي، د ټولو دې ارمانونه الله تعالی پوره کړي، جایز. نو چې ارمان پوره شي او بیا چې ډېر ګران وي سړي ته هغه ارمان دا به څنګه پوره کېږي؟ مظاهر د اسبابو په لحاظ سره ډېر ګران وي او هغه پوره شي ناڅاپه پوره شي کله نو سړی د ډېرې خوشحالۍ نه سترګو کې څه راشي؟ اوښ کې راشي. بلکې کله کله حاجي پکې سړی د ډېرې خوشحالۍ نه کاواک هم شي. نو دا یې که نه ډېره زیاته خوشحالي. نو دا دواړه طرفونه کېږي. چا زړه چې ډېر نرم وي نو هغه باندې اوښ کې راځي او د چا زړه چې نرم نه وي نو هغه د بل طرف ته کاواک کېږي. داسې ځان له قصه ده ټوله. نو دی اوښ کې به عرفوا من الحق چې کوم حق دی وپېژندو. یقولون دی به وي ربنا ای زمونږ رب آمنا مونږ ایمان راوړو فاکتبنا مع الشاهدین ولیکې مونږ دا کسانو سره چې د اسلام په رښتینولۍ باندې ګواهان دي. وما لنا او څه شوي دي مونږ لره دا هغه عیسایان چې راغلي وغې به وي مؤمنان شو کنه ربنا آمنا ای وی کنه او ویې پېژندو چې دا قرآن حق کتاب دی. دا غټ دلیل نه دی.
او بیا دا دلیل څنګه راځي چې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې ولې او مکه معظمه کې نو څه یارېده خو نه څه لالچ خو نه و خو حق یې ولیده او ایمان یې راوړ. نو دا دلیل شو. وما لنا لا نؤمن بالله او څه شوي دي موږ له چې ایمان به نه راړو په الله باندې وما جاءنا من الحق او په هغه حق چې موږ ته راغی ونطمع زموږ خدا تمه ده ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين چې دننه به کې موږ جنت ته الله تعالی د صالحانو خلکو سره فاصابهم الله بما قالوا جنات نو په ثواب کې ورکه الله تعالی دې د دې وینا او د عقیدې په وجه داسې باغونه تجري من تحت الانهار چې په هغې کې لاندې د ونو د هغې نه ولې خالدین فيها همیشه په کې اوسېږي وذلك جزاء المحسنين ودا بدل خامل كونكم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا او كسان چي كافرانه ودرجون گني زمو آياتنا اولئك اصحاب الجحيم دا كسان جهنم ياندي يا ايها الذين امنوا ايمان دارو لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم حرام مگنے پاک اگر اس خونه الله تعالى استاس پر حلال کړی دي ولا تعتدوا زياده مكوي دا داس برګينه چې الله تعالی وخدل پیدا کړی دا ته زغه خنه خرم دا تقوا خراب وي نو ته متقي کاسي متقي هذه استاد څنګه تقوا لا تحرم هو لا تعتدوا دخلي خلي وزن مرا ولا هذه دم رمضان ما مرا وجسم دا خون تعریف د باندې صادق شي دا خون تعریف در باندې شي صادق شي دا خون څه تعریف ده تاسو ته پته ده په دې کې نه علماء اختلاف دي چې خون چاته وي چا وی دي ته وي چې ډرقه او کې دخلي نه پوټي وساسي چا وی دي ته وي چې ولټه پرې خېټه څنګه ولسه تاو کې نه بزي او چاوی چې د ډوډۍ په ست ولا قهر ورزی او چاوی چې په خېټه مې غیر غړي سو تعریف نشو نو ولا تعتدو داسې مه کوه دومره مه خوره ولا تعتدو او زیاتې مه کوئ دومره مه خورئ ان الله لا يحب المعتدين حرام مه خوره او حلال هم دومره ډېره مه خوره ان الله لا يحب المعتدين دا تفسیر زاد المسیر وای ان رجالا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر علیہ السلام ځینې صحابه او حرم اللحم والنساء على انفسهم غوخه په ځان باندې حرام کړ او خزه په ځان حرام کړې نو په دنیا کې چې ته غوخه هم نه خورې او ادم نه کوي نو بیا غوته په دنیا کې اوسېږي سلام خو سین ته ودانګا څه پوه شي په پښتو حرم اللحم نو دا وارادو او دا اراده وکړه جب انفسهم چې ځان د صلاحیتونه او اهلیتونه له ځان نه ختم وایي په خبره باندې دا اهلیت د ځان نه سکو لیتفرغوا للعباده چې بس یو سلام نیت به تړو بل سلام به ګرځو او بل نیت به تړو چې به الله مانځو ته وزګار شو عبادت وې دا اراده وکړه نو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چې لم او مر به ذالک ما ته خدا سے حکم نه دی شوی نو تا زمانہ زیات متقیان راغلی کدا سے حکم وینو دا کار به اول چا کړی پیغمبر ځکه پیغمبر نه زیات متقی بلی نو علم عمر بذالک ما ته خدا حکم نه دی شوی چې غوخه به نه خوري او بیبیانې به نه کوي او زه خدا ډیر شی بیبیانو خاوند دی پیغمبر علیه السلام یې زما ډیرې بیبیانې او دغه ډیرې بیبیانو په منځ کې عدل او انصاف هم کوم نو دا حکم خو ما ته نه دی نو نزلت هذه الآيات ودا آيات راغه ولا تعتدوا زيادة مكوي حرام مخري او ډیره مخري ان الحرام یوازې خوراک نه یانو ما ارسو پکیراله کنه زیاته خو پارسو کیراله حرام کاری وغیرہ ان اللہ لا يحب المعتدین اللہ تعالی محبت نشاجا کے ساتھ رسول زیاتے کی وکلو او خری مما رزقکم اللہ دا سن چې اللہ تعالی دا درکړي دي حلالا حلال طیبا چې خو خمی واتقوا الله او دا اللہ تعالی نو یری گئی فرا کوا او تقوا اختیار وا تقوا په نه خوراک کې نه ده بیا هم د خلکو په سر بوجي خلک باندې په شا باندې ګرځي تلای باندې شي سپینې باندې خو دې لیکار باندې کوي او ځکه به کار نه کوي ډوډۍ باندې خوړي نه ته ما تسلا را پشا کې ډوډۍ خوړه چې په خپل ځي کنه کوي خبره ده په کتاب کې لیکلي دی وي سړی و مولوی صاحب را پریوته خلکو باندې منظم خراب کو خلکو ته را په شام شو او دلته غلم به وړو هلته جمع تیار وو چې پته ولګېده به ډوډۍ نه ده خوړلې وې دا مې تقوا ده نو ستا په تقوا خو دا نور خلک دې غرق کړو د هغې نه جمع هم لاړو منظم هم ته لاړو ستا نه هم لاړو دا څنګه تقوا وه تقوا څه ته وایي نو دا زمونږ د برصغیر خلکو تقوا نه دی زده کړې ښه عجم هنوز نه داند رموز دین ورنه پوهېږي په خبره باندې او ورپسې هغه بل ټکی دی ما په مخکې سیا په سباق کې عجم دین نه پېژني او چې څوک ورته دین ښیي نه په کاڼو ولي پوهېږي په خبره باندې دیت او دی وسم په کتاب کې دته تسبرګي وای ډوډۍ نه خورین ډوډۍ نه خورین نه بل پشا ګرځوم تبه متقی او ما ته برا پشای متقی دی ته وای جبل ته پشای شابه سنرا دیت متقی وای چې سوی دته باندې باندې متقی څه ته وای چې بل ته پشای په خپل ځکه نه ډوډۍ خورې په خپل ځی
دا مطلب دے واتقوا اللہ الذی انتم به مؤمنون و دا اللہ نو یری گئی تاس پاک بان ایمان روڑے دے مخیدا بیلے شیو چی باللغو قسمونو بانے کفارا نشتا او پا منعقدہ کفارا دا نو اسا کسا کفارا دا ندا لا یعافدکم اللہ باللغو فی ایمانکم ننشی اللہ تعالی تاس پاک بس قسمونو بانے حرام و حلال تمیز گوا دا مطلب دے ولكن يوافدكم لكن تاسو نسی بما پا غصبانی قدتم الایمان چکم تاسو قسمون مضبوط کردی پر آروان زمانہ کم دیوشی دا کولو یا دا نکولو نا قسم خوڑ لئی او بیاد آغی مخالفت کے نا کفارا بواکی فکفارتو نا دا آغی کفارا بیاد آدا اطعام و عشرت مساکینہ روڑے ورکول لی خوراک ورکول لی لسو مسکنان لا من اوسط ما تطعمون اہلیکم دا درمیان آغا چی تاسو ورکوی اخپل بال بچلا چی بال بچلا دال ورکی نا دل چرک مو ورکو خیر دا بال بچلا سخن دے وچی عام طریقہ دے او کسوتهم یار دی جامی دی او تحریر رقبت یا آزاد ول دی غلام دی فمن لم یجد چسوک دا نمومی فسیام سلاس دی جامی نبیا او جی دری و رجی ذالک کفار تو ایمانکم داستا سو ایم قسمون کفار دا ازا حلفتم چکل قسمون اخری او بی ماتوی وحفظو ایمانکم او دخل قسمون خیال ساتے یعنی بیزای بیزای قسمون مخری او یا چی وی خری نبی ساتے او چی بی ماتوی نبیا کفار ورکوی كذلك يبين الله لكم دارنگ اللہ تعالی بیان تاستا آیاتی اخبال آیاتنا لعلكم تشکرون جتا شکریہ داکے یا ایو اللذین آمنوا انما الخمر والمیسر والنصاب زی وقفوک